حضرت ابراہیم علیہ السلام دا اللہ جلیل القدر پیغمبر تیر شوے دے. قرآن شریف کے اللہ پڑی سورتوں کے دے ذکر کرے دے. پیو سورت کے نا تقریباً غالباً پنزیش تو سورتوں کے دے ابراہیم علیہ السلام ذکر شوے دے. درش پہ تکارت اللہ ذکر دد کرے دے. او پٹول پیغمبرانوں کے زمان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نپس دے دلوے درجے پیغمبر دے. دا پیغمبرانو چکم درجے علماء لکلی دی دے دوے ما درجہ کے رازی نبی علیہ السلام پسے بیا دوے ما درجہ کے دے دا مرتبہ دا. ابو الانبیاء وطوئی دا پیغمبرانو پلار او نکا تقریبا سلور زر پیغمبران اللہ دے ابراہیم علیہ السلام پاولاد کے پیدا کرے. ابو الانبیاء دے پیغمبران و پلار او نبی علیہ السلام پخپل ہوئی چی ابراہیم علیہ السلام زما پلار دے زما نکر دے جدے و تویلے دے خپل نکر. نبی علیہ السلام مبارک چکل بر اسمانونو تلار نو دا بعض پیغمبرانو سر ملاقاتش نو پا اوم اسمان کی دا حضرت ابراہیم علیہ السلام سر ملاقاتش جبریل علیہ السلام و توی دا ابراہیم علیہ السلام دے پا دا سلام واچاو نو رسول اللہ مبارک پہ سلام واچا اوہ تا پا جواب کی وی وی مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح وی ہر کلیدی باغ صالح پیغمبر نبی علیہ السلام توائی او زما پا صالح زوید ہر کلی و سلام علیکو پا خیر علیو نو پیغمبر علیہ السلام تے ابن الصالح صالح او پاک نیک زویوے او نیک او پاک پیغمبر ارتوال او نبی علیہ السلام با پدے فخر کاو جزد اخپل نکا ابراہیم علیہ السلام دعائی ما ابراہیم علیہ السلام چو بیت اللہ جول کدھا اللہ نے سوال کرے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَعِيلِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ خدا استادا کورم جول کدھا اول خود عبادت من قبول کا دے عبادت نفس پل اول دا دعا کے چھے خدا دے عبادت قبول کا او داغی نفس بیاوی ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الكتاب والحکمت ویزکیہم انکا انتا العزیز الحکیم. خدا ام دلتا دے قوم نیو پیغمبر پیدا کی دے خلق و تستا کتاب خی او حکمت و تخی او پاغی پویئی او دا باطن صفائی والا راولی دا پیغمبر دعائے کرے دا چھے خدا دلتا یو پیغمبر پیدا کا. نو نبی علیہ السلام فرمائی ویدہ دا خپل پلار دا ابراہیم دعائے ما چھے کم دعائے کرے واغا اللہ زما پا حق قبول کرے. درین دا ابراہیم علیہ السلام خاصیت دارے چھے نبی علیہ السلام فرمائی وی ما تا اللہ پیغمبرانو خول وی موسیٰ علیہ السلام دا فلان کی پشانتے ہوں عیسیٰ علیہ السلام دا فلان کی پشانتے ہوں او وی ابراہیم علیہ السلام چے دے اسنگاو وی انظرو الی صاحبکم بخاری شریف کے رازی وی اغا زماو دا اغا یو شکل دے وی ما تو گورے وی دقا سے شکل دے ابراہیم علیہ السلام نو دے بل خاصیت دے یہ دا حضور پاک شکل او دے ابراہیم علیہ السلام شکل دا تقریبا یو بل سر برابر نور امرونو دیر خاصیتو ندی دیر خاصیتو ندی دے ابراہیم علیہ السلام پا پیغمبرانو کی میل مستیا پا کی دیر زیادتا و ابو الزیفان ورتا وی کی دبا دیر زیادت میل مانا پالل او دا دنیا میل مانا براتلل او ابراہیم علیہ السلام بے میل مستیا کولا دے پیدا پا کمزے کے دے نو عراق کی اولوی خار و بابل وطا وی پا اغی خار بابل کی او کلی دا اغی کلی نم کوسا دے پسی سرا
کاف و او سیغ ونوانده یه و دا پاس پیلیف پا اغا کلی که ده پیدا شوید او چه پا کم علاقه که پیدا شو پا دا اغا وقت یه و ظالم بادشو نمرود دا اغا بادشوی و دا نمرودم لکه دا موسی علیه السلام دا زمانه دا فرعون پشان دا خدای دعوه کرده و او لوی بادشاهیه و نسترگی پداس قوم کی اغاڑو لے چه طول کفر شرک و پا قوم کی چا با دا بوتانو سجدے کو لے او چا با انور تا سجدے کو لے او چا با سپومی تا سجدے کو لے او چا با سطورو تا سجدے کو لے او با علماء لکی چی دی نمرود بادشاہ یو خوب لی دیو دا اغا خوب تعبیر والا خپل نجومیان و کاهنان و وستا وستا پا دی قوم کے با یوالک پیدا کیے گی اب کوشش کی چستا دین بدل کی اوستا را دین نبا ویزاری اوستا خدایی با منمانی او تا سر با مقابلہ کی وی سو کم وی دی کال کے پیدا کیے گی دا موجودہ کال چے دے دالک بدے کال کے پیدا کیے گی نو فیصلے پدیو کا چی پدے اعلانو کا خلق ہوتا چی پدے کال کے با بالکل بچی نراؤڑے او کدا چا بچی پیدا شو کا جنیوی نو غق بوتنکو کالکی نو علا لگو بے والا لکسنگ چی فرعون خوب لیدلے و دا موسیٰ علیہ السلام پا حق کے او بیا فیصلہ کرے و چی بنی اسرائیلو کی کمالکان دی دا وجرے او چه کمی جینا که دی دا جم دے پرے دیں دقا سے فیصلہ دا مکلا خلق و تیلانو کچے دے کال کے با بچی نراؤڑا ہے بچی خود انسان پہ اختیار کی نہیں دا خدا اللہ خو خدا نو بچی پا کی پیدا شو دیر ما شمان ام و جل او ابراہیم علیہ السلام چه پیدا شو دیر مدخ و مور خبر پٹکڑے و خدا ارچان بے پٹا کی خاون نخو نشی پٹے دے خبر اخکارک لعلماء لکی چی دا خار نبار یو غار کے بے پٹ ساتو پاغے کے بے دا ابراہیم علیہ السلام تربیت کاؤ لو یو بے دے الوے کچی پخبہ دا پیشو نو دل اللہ پذلک ہدایت چولے اللہ قرآن شریف کی فرمائی چی پخبق لقد آتینا ابراہیم رشدہو من قبلو وی منگل دل پا ما شموالی کی پذلک ہدایت ورکڑے نی غلارم و تخولی و او کو کننا بیهی عالمین منگ تا پتا و منگ پی خبرو چی دکی دا صلاحیت شتا اللہ یعلم حیث یجعل رسالته ابو جہل بوی وی مشر دیم و پیغمبری محمد تا ملو شوا صلی اللہ علیہ وسلم سردار دیم و دی پیغمبر شو اللہ فرمائی اللہ یعلم حیث یجعل رسالته اللہ دا ما تا پتہ لگی چی کم وجود دا پیغمبر قابل دے و کم قابل ندے یو زمیدار چی تخم کری پزمکا کیا گا تا پتہ لگی چی دادا غنم دا کروندے قابل دا دادا غنم زرغنی او دادا غنم دا کروندے قابل ندا نو پشال ازمکا کی خو زمیدار تخم نگرد نو اللہ تا پتا را چی دا وجود دا پیغمبر قابل دے او دا دا پیغمبر قابل ندے او دا دا اولی نمبر پیغمبر قابل دے او دا دا دویم درجی دا پیغمبر قابل دے نو ابراہیم علیہ السلام متعلق اللہ فرمائی چی ما شموالی کی ملا ہدایت ورکڑیو وکننا بیہی عالمین او منتا پتا وا چی دی دا دی خبر قابل دے چی سترگی غلی سوئی اس قال لی ابیه و قومه ما هذه التماثیل التي انتم لها عاکفون وی دا بوتانم جور کردی دا دا کانو مورتی او دا کانو شکلونا دا سشیدی که تاسو دا دی عبادت کوئے دا ولی کوئے اغیو توی وجدنا بانا لها عابدین منگ پلارانم دا غصب لی دی لاربم دا دی بوتانو عبادت کوئے او نکنم دا دی بوتان عبادت کرده او ترونم کرده نمانگا زکا کو وی تاسو استاسو پلاران طول گمراحانیه بوت تاسو سجده که تاسو پخپل لاس بانده دا کانی نیوشی جول که دا تاسو لنه فیده در کولشی نه دا نظرر خواه کولشی دا کانی بوتا و ترام رام کوه دا دین دوانو نقمق القوم بلنجدن دا دیر قمقل نی پخپل لاس بکانے اتراشی پخپل لاس
او شکل به ولا جوړ کی پوز او غونا او سترګي به ولا جوړ کی او اغه ته سجده کی د چانه بزامن غواړي او څوک مقرر کړی چې دا باران والا خدای دی او څوک مقرر کړی چې دا د بیمارې لرکول والا خدای دی او دا په تجارت کې د ګټې والا خدای دی او جوړ کړي پخپل لاسونه دي قمقل نو دا بت پرست خلق ډیر قمقل قوم دی دا بی وقفان دی نو ابراهیم علیہ السلام او دی تاسو ډیر قمقل قوم یا گمراهان او تاسو پلاران او نیکونم ډیر قمقل قوم چې اغه ذات چې دا کائنات اسمانو نظم کې پیدا کړی دی او ډوډۍ درکې عزت او مرګ او ژوند چا په لاس کې دی ام پریخې دی او د مخلوق عبادت کوي ستوري وکړه چا د ستوري عبادت کوو الکه ستاسو دا خدای دی دې ته به سجدې کوو داسې تپوس غوندې په شکل کې چې ستوري غیب شو مړه هغه خدایان هم څه شو زما خو غیب والا خدایان نه خوښېږي سپومې راوختا الکه هذا ربي هذا ربي استفهام دی دا رب دی سر دې ته خدای وایې چې سپومې پریوته وي څه شو خدای نور راوختا الکه دا جوړ ستاسو لوی رب دی سا رانا ری راتی دادا چه ما خام پریوت ملوی چه دا چارانا ختمی گی اغت عبادت نکم زما اغا رب دی اغا ذات دی چه دا اغرانا گانی نختمی گی پلار بی بوتان جوڑو مور نیتا پوسو که بی بی رب دی سوک دی ویستا پلار وی زما دا پلار رب سوک دی وی نمرود وی دا نمرود رب سوک دی وی چپ مخکلال نشه سپیلا دا نو باسم پلار تیلوی دا ابراهیم خدا دا خبره کئی دی خود زمون دی خدایانو پس امبد ردوی او دی انوار اس پومه اس طورو چسو که عبادت که اغی پس امبد او ردوی او زمون نمرودم خدای نمانی گواری غم پیخ نشی راتا سیڑی اون رسی بادشاہ تاوی بچی راتا سلوی کلی دا گوته نه ونی و نه ماشوم نه نمرود لیا و رساو وی زمان دا بچه دا او دا ابراهیم علیه السلام پلار دا دا بادشاہ پا دربار که در این مقربینو نو نیز ده انسانو دا مشوره وی زمان دا بچه دا سه گره وره خبره کئی یه روی لمه غواره که دا وی بادشاہ سلام استاق وقت دا که وجه نمانه که اصی نه سبا پی منگ رو ننیسه وی نه ماشوم دی خلق بوی چه ماشومان وجه نی پری دا و دا ٹک بش نصیحت و تکاو رہے وست قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ دا پلان آزر ذکر کرے دی اس قال لی ابیہ آزر او نور علماء کرام لکی چی آزر اتروخ پل پلانو میں تاریخ و تاریخ او سو کوئی ندا یو شیر تاریخ اخ پلنو موازر لقب دی و قرآن شریف کے اللہ پلار ذکر کرے دے و جسو کوئی دے ترونو ی خلق کاکات او ترتم بابا ہوئی خونا دا سے بواو چے آزار دا پلار لقب و نمی تاریخ یو ذلو تا پلار دا پلار چے بے بوتان جوڑون پلار ای آوازی دا بوتانو عبادت گزارنو عبادت دا بوتانو ڈانچے بے جوڑون تماثیل و تا ہوئی اعلا بوت بے جوڑ کا خلقو بدا غیر ڈیزینو نبیا تیارو نو دی بیزان سر کیناو چی دا غبوتانو بے خکولاولا و دا غی سجدے بے کولے دی بیزان سر کیناو چی رد شو قومی نا پیداش نو یوزل و تپلار ویرا شکن بچی دا بوت می جوڑ کد آغی خپل مندے و دا بوتانو دا خرسولو دا یو سکن پا مندے کی خرس کا ورا خودے خرسی عجیب خبران دم رقم قل قوم دا اوزم دی اندوان پڑی رو پیسو بانده دا بوتا نخلی ناغی والا خمد ایدار پا آلا کپڑوکی و پا مالو چوکی انغختی و دا دا پلار پا مخ که اوچت که پا اوگی که خواد او چی دا کورن بارو است نو پا خپکی والا پلی واج او زمکی لی رو براو او یو سو لطی تی ویستی تزنگ خوده او خپکی پلی واجو او بازار کے راخ کا او آواز بیدا کا وی سوک دے چی اغا شیمان والی چی فیدہ نہ ورکی و تاوان ورکی گور خلق رامن لکھنے دا سکے خدای دی دا منخ پی پوری پڑے تلے دے ورالے راک آگے روچت پی کہا ہاں دا خدای غٹا بیا دا بیوک دا منخ خدای راک آگے ابراہیم علیہ السلام بوی چی دی ما نزال نشی خلاصو لے
جزیرا کاغم او د دې زمکه لزان نشي بچ کوله ظالمان او تاسو له بس خیر درک مالک د خیر او د شر اغه ذات دی چې هغه ته د چا وسو د چا لاس او د بچا بدماشي نشي رسېده خلکو به بیا پلار ته استاد وی خدا چل گئی نو د ابراهیم علی السلام او د پلار جګړه جوړ شي چې جګړه جوړ شي نو پلار ورته سمشا او قسم نشوي نو ګوره پکانو بدی ولم سنگسار بده کم وی بابا ارسه چې کې خود تا ته هدایت لار دته نه غخه او زما دا لار او منا د خدای د عذاب نه ګوره ځان بچکا او کزا ما پلار لا نه نو خدای بدل دا سه عذاب در کی چې ګوره دا به چالم نه ورکړ وی زما دا کور او ذا وی زوتم استاد کورا او تر اغه پوری بزدا الله په دربار کې تعالی دعاګانې کوم د هدایت چې ترسو خدای نه منه کړي قرآن شریف کې الله فرمای چې ابراهیم علی السلام په پلار له دعا غوښتلا و ما کان استغفار ابراهیم علی ابیه الا عن موعده وعدها اياه دی و سره وعده کړی و چې ترسو خدای نه منه کړي بخنه بدل غواړم نو بخنه غوښته فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم لأواه حليم شكلا وتطاول لجد الله وتوين ذا كافر ذي مشرك دعاء ولم كوا نبي دعاء بندك له ابراهيم عليه السلام لأواه ذا خدين دير يريدون كيو او حليم دي زياد صابر صبر بك زياد وفضل كي ذا خدين يريدون زياد رول لویږي او اختلافات زیاتیږي جګړه زیاتیږي او خلکو تم پته لګي ټول قوم په یو طرف دی او ابراهیم علیه السلام په بل طرف په ټول قوم کې وسره سره په صرف دوه مرګري دي یو یې ورواره دی حضرت لوط علیه السلام د له خدای وروسته پیغمبري ورکړل او یو یې د تر لور ده چې هغه د بیبیم د حضرت ساره علیه السلام دے بی بی و سارا او بیا پی نکاو او مخ که دا ترلور وا دا دو کسان دا برگری و باقی طول قبیل قوم مخالف حکومت سرکاری مذب بود پرستی دا خلق دا بوتان عبادت کئی پا چوکونم بوتان لگی دلی دی او پا بازارونو کم دی او پا کورونو کم دی او دے پا دے خلق لگی آئی دا بوتانو نغختل که یو مندرونو دی ما په تیر جمعه تاسو ته یو خبره کړې و که یاد مو وي د څه چل جوړ کړه قوم یې میلې ته تو د ورته څه چل جوړ کړه هغه بوتان یې ولا ټول مات کړل د اعلانونه تېر جمعه مې درته ویلي ها چې زه بیمار یم یې قوم راغې ټول بوتان یې ډکرې ډکرې پراته وو نو مرود ته خبره ورسېدل هغه راوغوښت دربار ته وی دا زموږ دا خدایان دی ولې وجلې دي ویدا خو مشر وجلی چې را تبرګې د چا په اوږه کې وې ځان دی خبرې شروع شوې دې چې دربار ته لاول ورته نو دې نیغ ورغې نو د نمرود دربار ته چې به څوک تل سجده به یې لګوله د سجده ونه کړه او ورته وایي دا ما ترې سجده ولې ونه کړله د شاهي آداب و خلاف ورزي دې ولې وکړه وی سجده ظرف هغه ذات ته کوم چې هغه د دې کائناتو خالق او رب وی رب خوزه وی تا خورب نی زما از رب اغا ذات تا چه دا طول مخلوق پیدا کرده دا زمک آسمانون و عرص پیدا کرده جن دا و مرگ دا اغا پی اختیار کرده اغا تا رب بوی نمرود ورطوی جن دا و مرگ خوزا ما پی اختیار کرده وی تسین جن دا و مرگ که وی اس بدا تاو خیم اداریو کوی چه کم سالی دا پانسه پا کوتا که پروت تی اراواله اغیر آغستا وی گولا دا خمری گنٹا پس دا پانسی دا دی مل دی او گنٹا پس او دا دی ما بری کوی دا کورتا دلمی جن ورکو او یو روخ سالی پت بازار که رونی وان وی دی پانسی که اغیر مل کو وی دا غم جم دی مل کو اغا مل می خلاص که اوز بی وقوف تی بی وقوف پا دیده چه مل جم دی کول دیتا نو چه دا کم دی پانسی که دارا جم دی کزا ابراهیم علیه السلام وتوی خطا دا چلو کو وی خدا ما خدای خو یاتی به شمس
من المشرق فأت بها من المغرب وإذا ما أخذي أخو ردي مشرقنا نورا خيجي زكنا كزور دي تيرا دي بل طرفنا نوخيجا فبهت الذي كفر ما دقا ذيك يا غحيران في جواب قيدا كارفو ذا نشم كله أو توجل أملكول كي تبس استانا مخ كده خلق چا وجل كتلا پیدام نوه أو استانا مخ كده خلق چا جم دي كده چا پیدا كده دي ناخوان لا كده بس نمرود پیشو چه دا سالي و زمان نمانی او دی ما تو سه انقلاب راولی بس فورا نی دستخطو کوی دل سزا ورکه خود دا سه سزا ولا ورکه چه پا مخد از مکه دا سه سزا چاہتا نیم ملو شوی حرقوه وانصرو آلهتکم دا سه فیصله اکلوی دی پا ور سوزو او یزی رخپل خدایان و نم امدادو نم پکیو غانه چه دی کم خدایان نمانی او اور بلکه او خم مضبوط غرغنڈا اور بلکه او دیرو نسے پکی ورو غرده زمان علماء لکری مفسرینو اور بلکه یو میاشت اور لخشاکو نرا چلو او خلقو چی بدا چاسکار نکیدنو منخت بیکولا وی کدا کارمیو شو نزبا یو گیڑی خشاک روڑم دے ابراہیم دا سوزولو دا پان او کدا زوی میں جوڑ شنو یو گیڑی خشاک براولم دنیا ان خط دا خشاکو نرا چلے گی او یو لوی میدان دی دا شاہی محل پخوا کے او اگے کی دا سے زیکی اوکا چی دو لزان لیو بیلڈنگ جوڑ کرو چی دی پکی دا غدی نندارو که مو تماشیو که او دنیا والا راغوخت دا چی خلق تماشیو کی چی دا دا حیبت قائم چی چی بیا دا نمرود دا خدای نسو کنکارو نکی چی اور بلکا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی اربت بخت پا کخ پل عیسیٰ نشتی نا دا کربوڑی ننی دا چرمخکی نا گواری باز خلق دا چرمخکی یادی دا بونگ اصل کی پوردو تفسیرونو کی چپ کلیلی کلی دا پوردو تفسیرونو کی نو اردو مفسیرین و کربوڑی با التا معلوم با وطنونو دا چپ کلی دا لفظی لکلی دی نور اغا شیچ دا مونگ دا سور سارکا چی وطنون وایو پا دی جارو کی او پا دی غنو که او پا دی شپولونو که منده وی دا دی چرمخکه پا شکل دا خدا دا چرمخکه لگا پلنه دا منده نشی والی او اغا لگا غنده غنده دا منده والی شی او دا اغی سور سر دی اغا دی رزیات تیز منده وی او دا اغی خاصیت دا دی چه اکثر دا میخه او دا غوا غولان دی تدان ور رسی دا میخه او دا غوا غولان بانده چک لگی دا اغی نپیس کی دا دا اغی خاصیت نو دا سپیرو دا دی بس چل کاو دا دی بو تلر ناس تو پوکے بے ورکاو چی دا اور خبر چی دکا خو نبی علیہ السلام فرمائی چی دا غصور سرک دیو لیزا نو پڑن بی دل پی غزار کاوا چی دا ملش پڑن بی دل غزار کے سواب زیاد تی پدویم کی دا غینا کم پدریم کی دا غینا کم ارچا پکی سواغش تا اور غرغندش ابراہیم علیہ السلام دا جیل نروس اس با پکی دی اچھے سنگا دکه چه دی وره چه خو زن لخو دی نور دی دو سرور کسا بو سر دی و چه تی بی نو آخو دوم را اور دی چه برا پی مرغم پر نشی ورد وی شیطان دی انسان پا شکل را آقا و تا چلو خو یو تالی و تاو خو عربه که و تا منجنی قوی پا خواه و بادشانو چه پچه یو بل حمله کولا دا توپی دا پارا بیداش استعمالو دا غی شکل بدو لکه دا بانی چغ نی که دا ماشومان پی زنگی سلور پری وی پکی اتاوی گی دق قصه شیباو نو پدی ویخ که بیوالا کان تللیو او پری بیوالا یو تللیو بل بیوالا اندول کلیو نو که دا بی تو که و دا بخطیز شو نا پری بی پری خود نو دا کان بلا را غمینستا با پری ود پدی بدو یو بل سر جنگو نکول دا دی با قیده ماهرینو دا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ پا مقابلہ کی چھ حجاج ابن یوسف راگو پا بیت اللہ ملکولا دقا سیدو نیزے پا دے خخ کریو نو کانی بے پاگی کئی نیول او پا بیت اللہ دا پاسا بے دا اغزے نرا غرزول نو شیطان و تا چلو خوی دا سے شے جوڑ کے نو اغا تالے جوڑ کو ابراہیم علیہ السلام پکے او تالا او تال اس اوچتائی کی دیو چت کو او دا اور میانستے وارو غردو نو تال نوچتے گی دیو چتائی او نوچتے گی التا فرشتے پر وردگار تلان یا اللہ ستا پا مخدز مک واحد دا یو بندر جتایا دی خدای بل سوک نشت
نو ټوله دنیا کفر کفر ستا مشرکین دی او تا سره شریک بلی خدای استا یو بندره الله دی وخت استا مدد تړي ارزات محتاج نه ډیر غټه غرغنده اور بل دی خدای ورغورځي په دې نیکانو دا فرشتي خپکیږي او دا فرشتي دې نیکانو دعاګانې ګورې کوي او چې څوک د نیکانو دشمنان دی ظالمان دا فرشتي ولا خیرې کوي دا ظالمان خدای را نیسی خلک صبر او مهلت ولا خدای ورکوي نو فرشتو الله ته فریاد شروع کړه الله وی خزا که تاسو یې څه مدد کولې شئ ورشه بس خوشحاله شوې فرشتي حضرت میکائیل علیه السلام فورا دا ورسید ابراهیم علیه السلام ته وی زه د الله فرشته میکائیل مې نوم دی الله را لېږلې او ما د الله نه درخواست وکړو خو زما درخواست یې مشروط منظور کړی دی چې د ابراهیم نه تپوس وکړه که هغه وی مدد وکړه نو اوکه که هغه نه ویلې نه بکې وی ته ما سره څه مدد کولی شې وی زه د باد او باران زما په اختیار کې دی اوس به باد راولم او دا اور به پیوچت کم او د نمرودیانو د دې قوم په دې کورونو کې به یې ورغورځو تا به بچ کم او هغوی به ټوله سوځو او باران مې په اختیار کړی که خوښه یې اوس داسې باران راوورم چې دا اور پې مړ کړم نو که وای چې باران راوورم دا اور مړ کړم او که وای چې دا هوا راولم او دا ارث اوچت کړم او دوی پې وسوځو څنګه دې خوښه ده ابراهیم علیه السلام ورته فرمایي وی نه دا تا نه مدد نه غواړم الله زما په حال باندې خبردار دی د لوی رب نه مدد غواړم بله فرشته راغله وی مال یو الله یو اختیار راکړی دی څه اختیار یې درکړی دی وی مال یې دې اختیار راکړی چې د ساګانې وباسم خو ما ته بای اجازت وغوښته الله وی ورشه که هغه دنه مدد غواړي نو ورسره وکړه که نه غواړي بیا مه کوه نو که دې خوښه اجازت راکړه دا نمرودیان ټول په یو دم دله وسوځنم ته به پکې یو جمدې پاتې شې دا به ټول مړي که زمونږ غوندې ما میله وه مونږ به وی چا به که زمونږ مسله وه نو مونږ به وی شا به دا اور چته و دا کورونه ولا وسوځه وه خو ابراهیم دی علیه السلام وی نه پام کوه دا چل به نه کې وی اور کې غورځېږي وی الله زما په حال باندې خبردار دی الله به مې مدد کوي بله فرشته راځي بله چا نه مدد نه غواړي بس فرشتو یو څو دا کار وکړه بعضې فرشتې د انسان په حفاظت باندې مقررې دي ویرسلو علیکم حفظة هغې هغه ټال کلکونه د دا وس به وکړو ټال نه اوچتېږي شیطان بیا د انسان په شکل نه بابا تا چې کوم چل خولو اخو مکو او ټال نو چتیږي دا بابا وته وی شیطان وی ضرورت یو چل خیم ورسې جنہ کې راواله پیغلې او سرونه والا سرتور کې او دلته لګه گاډا شروع کې دا به پخپل اوچت شي نو پیغلې جنہ کې راوسته او سرونه والا سرتور کړ او هغه ځای کې گاډا شروع کړه رقص نو ټال اوچت شو دا ولې نو چتیږي تیر شو لا تدخل الملائکه بیتا فیه سوره او تماثيل چې پک سوره او تماثيل او کلب چې پکم کور کې د زیروح تصویر پروتی الته د رحمت فرشتې نه راځي ټی وی لګې د لري د رحمت فرشتې نه راځي یا په موبایل کې تصویرونه د خزو ګوره نه د رحمت فرشتې نه راځي بلکې عام بی ضرورت تصویرونه د رحمت فرشتې بندي نو په کور کې د تصویرونه لګېدلي دي او د پلار د زنکدن دی یا ستا زنکدن دی نو د رحمت فرشتې چې نی سا خو به خامخه وباسي که نه نو کومې فرشتې به راځي د غضب او د قهر نو تصویر ښه دی که هغه د غضب فرشتې ښه دی زمونږ خلک بعضې معمولي ګناه د وجې نه په لوی غم او په مصیبت ځان مبتلا ټال اوچت شو او چې وروی غورځو ابراهیم علیه السلام د اور میانځ ته ورپرېوت رب العالمین فورا اور ته حکم کوي قلنا یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم اے اورا یخشا په ابراهیم علیه السلام خو سلام معنا معتدل داسې یخم نه چې تکلیف ولا د یخنۍ نه ورکې معتدل یخشا
زکه سره صادر نشته بلستن کمبل وزره نشته شړای وزره نشته نو معتدل یخنی پیدا کا چې د اور تو د تنور رسیږي خو چې ډیر یخ نشي چې د یخنین مو ته تکلیف نه. حضرت جبرئیل علیه السلام فورا یو خشتخ کلی قالین راوړو او د اور په دامیانس کې ورته واچو او چې دی اور غورداو نو جامع ته استوي. نو حضرت جبرئیل علیه السلام فورا د جنت نه درې خمو یو کمیس راوړو او ورته ورواغوستو او ولی د جنت نه میوې راوړي لاس کې ورته مخکې کېښودې او د جنت د اوبو نه ول اوبه راوړې او لوښې ورته مخکې کېښود. الله داسې کولی شي که نشي کولی؟ الله په دې قادر. خدای په اور کې دن ابراهیم علیه السلام ته اوبه را پیدا کړې. بلکه بعض علماوی خدای و تدغل تچینه پیدا کلا بایی ده نده چل اول ولی جبریل علیه السلام و براوڑی او بیا ولی خدای دلتم ده چینه بندو بس کری. اللہ کولش تاسو نلی دل پا یو سات که خدای چه دا سیلاب راوستو پا دی دیر و پا دی سوات که دا غزه که بارانو نوشو سمرا غٹ غٹ پلو نه یوڑل سمرا لاقه تبا و برباد تا او پینزه پینزه و شپک شپک چه تا بلنگو نه رو پر زور. دا خدای ډیر لوی زور او ډیر لوی طاقت تیرونه بند. فرعون لګیا دی برنه تماشا کوي د دې یو لور ده ادا غځی نه تماشا کوي. ابراهیم علیه السلام له اواز ورکو وی دا څه چلو شوی؟ الله زما حفاظت وکړو وی که زه ستا مرګری شم زما به م خدای حفاظت وکړي. وی بالکل وی را ټوپ کا ستا بم خدای حفاظت کوي. نو بعضې مفسرین لیکلي چې هغې د هغه محل نه ټوپ ولګو ور ټوپ یې کړی ابراهیم علیه السلام خوا ته ځان ور ورسو هغه م خدای په هغه اور کې محفوظه کړي. اور مړ شو چې اور مړ شو ابراهیم علیه السلام ته روغ پاک جمدې سالم خشته راووت. بس نمرود خو پوه شو چې زما نور په ده باندې وس نه رسېږي که نور یې را ټینګوم نو زه غر کېږم په خپله. ورته یې زولی ونی وایي ته بس مهرباني وکړه زما ستا نه کېږي زما وطن پرېږده. وایي ټیک شوه دا خبره به دې ومنم. نو ابراهیم علیه السلام وطن پرېښود او د عراق د بابل ښار نه را روان. عبدالماجد دریابادي په خپل تفسیر ماجدي کې لیکلی دی وایي دا د ابراهیم علیه السلام چې دا کم ښار او بابل وایي ډېره زمانه دا نو نو بیا آثار قدیمه والا بیا پیدا کا. نو پا نور لسوا او دویشتم عیسوی کی 1922 کے دا امریکی و دا برطانیه دا آثار قدیمه و یا وفد تلی و عراق تا. نو آغی بیا دان سر تیم بوتا آغی کدی شور اکلا. نو پا اوکالا کے کدی اکلا اوکالا کے او اگا طول خار را سرگن ککم چی دا ابراهیم علیہ السلام پا زمانه کیو او دا نمرود دارو الخلافه وان او غیر پخپل لیکلی دی مې پخپل مشاهده کړی ده تلې وی د فرات د دریاب او د بغداد په میانس کې د خار اوسم شتا او یې ګیر چاپیره ته کندتار تو دی نور خلق وته نه پریږدي او چې څوک سیل لاړ شي نو صرف هغه ورته ورپریږدي. نو دا هغه ځای نه یې راوست هجرت یې وکړ. حضرت ابراهیم علیه السلام یو ځل د خدای نه سوال کوي. الله و تا خپل نخ نخانه خی دا خبر او کلی دی نمرود خبر او کلی ز جم دی کول کولشم او مرگ ز پیدا کولشم. نه ابراهیم علیه السلام دا الله نبی سوال وک دا خو نشادم دا و ک چې جون ور کولشم مرگ ور کولشم. خدای ته مرگ خوستا پلاس کې او جون ستا پلاس کې دی. نو ما ته دا مرگ او دا جون یو مثال خای رب ارینی کیف تحی الموتہ. خدای ما تو خواهی چه دا مڑی تسنگ جم دی که اللہ و تیو علم تو امن ولستا پا دی خبر باور نشتا تا تا پتا نلگی بلا ولی نا خدای چه دا ما پی ایمان نوی و باور می نوی بیامی تا پوس ولی کهو یقین می پشتا خو چه پستر گووی نا ولیکن لیتمین قلبی اگا خیری درجی والا یقین ملک پیدا شی لکه خلق و تویم چه اللہ جم دی کون امڑا کول که چه پستر گووی نم نو بیا بزا ما خبر دیر مواصر شی اثر با پکی پیداش. قرآن شریف که اللہ فرمائی اللہ و تو فرمائی الفخذ اربعتا من الطویر فسرهم الیک فی سرور مارغان راوالا او زان سر بلد کا او سمج علا کل جبل منهن جزءا سمج علا هن یأتینک سعیا
نو ده سلور مارغان راواغشتل او هغه لال کړل او هغه په ټوکیا باندې ټاکول سلور والے ګډ وټ کل قیمه کړل او وی سرونه ځان سره ونیسا سرونه ځان سره ونیول او هغه قیمه راواغشت س په یو غر باندې س په بل غر س په بل س په بل غر کې خاوندنا وی ثم مدعوه النوس وتعواذ کی اتینا کسایا نو आवाज یو تاوکو نو دا ارغ دا قیمه او دا غوخه به دا هغه غر نه را جدا کېدل راتلیما او دا ار سر پورې بخپل خپل غوخه او خپل خپل بنا ټوټه ټوټه بنې هغه او ځای کېدل سالور وار مارغان ته خدای پاک ورته واپس جوړ کړ دستا ذهن کې راشي جم دی کول دیتا وای دانا چې او سړی دی او د پانسیګاټ کې پروت دی او دی وته یې زما بری کړو دا مې جم دی دا سلور مارغان چې ما جم دی کل دا سې سوک جون ورکی نورونو جون دا عمر د چا په اختیار کې دی الله په اختیار کې بای سړی په پانسی کې پروت دی الله بوله سبانه جوړ کې رو بز او بای سړی به اس بند پینی او په لاره بروانی او بس را پریو بدی سبانه بوله جوړه کې او ثابت یو بس نو دا بابل خار نه روت نو تیره جمعه مې درته ویلي چې په لاره کې یو بل بادشاه په مصر کې یو ظالم بادشاه هغه به په لاره کې د ښکاریان کینول یو ډېر پلیت او پلیت او چې خشته ښځه به وه او خشته جینۍ به وه نابې رانیوله ده سره حضرت سارا وه دا خو ډېره ښکلې وه خوبصورته وه نو د هغې پولیس والا د هغې پوج والا په دې نظر شو مادشاه ته یې وی دغسې یو سړی دی روان دی او هغه سره وی ورشیری وله نو ما درته تېره جمعه ویلي وو مې که چا سره به ښځه وه نو خاوند به یې وله وجه او که خور به وه نو خاوند ته به یې وله غږ نه کوم وی دا دې سره وی دا مې دیني خور ده بویه تله ترې چې بویه تله نو بادشاه ته مطالبه کوله د ګناه نو چې څنګه به ته مطالبه کوله نو بادشاه به فورا پاله جوړ را پرې بوت لاس او پې به شل شو یاره وی دا جوړ ته نیک بنیادمې او تا ته مې د ګنې را دو کوم دا چل لا سره وشو ما معاف کړه بیا درته لاس نه چوم پرېدم دې نو یې ښه ما معاف کړې نو بیا اراده وکړه نو بیا به را پرېوت درې ځله بادشاه بخاري شریف کې ګورې حدیث دی اراده وکړه او درې ځله به فالج وو او دی به معاف کړو بس اخره کې دې تپوس وکړه د څوکې علي وته ټول زما خاوند ابراهیم یې نوم دی سپین ګیرې او د خدای پیغمبر دی دا کوم دی د عراق د بابل ښار څه کوې ټوله قصه د نمرود د بادشاه یې وته وکړه نو دا بادشاه هم دا عراقي و او علما لیکي د ابراهیم علیه السلام په نسب کې رشته دار مراته نو بی بی هاجرا څوک وی دی وینځه وه او څوک وی دی لور وه دی ورته وبخله او ما سره پاتې شه ویره تا سره نه پاتې کېږم ما ته الله حکم د بیت المقدس کړی دی ځال ته روانې نو بیت المقدس ته لا ګڼې چیلې وسره دي یو علاقه کې وادی القرا یو علاقه ده په هغې تېرېده نا خلکو ورته وی یو ځای کې به خامخا ګډې چیلې چې لس دولس ورځې خلک دمه کوي وی زمونږ د دې علاقې نه وځه زمونږ باندې یو بمو چې کړې او زمونږ ګیاګانې دې خرابې کړې وی ډېره ښه ده چې روان شو خدای پې قحط راوست ټولې ګیاګانې وچې شوې او کویانو کې اوبه ختمې شوې په چینو کې نو ورپسې لاړل یاره وی ته ډېر برکت یې واپس راځه وی نه اوس واپس نه راځم پیغمبر چې څوک یوځل وشړي بیا علاقې ته واپس نه ځي د خو در ناست یم سپېرو روانو وی مونږ به څه کوو نو یو څو ګډې چیلې ورکړې وی دی دام پټو کې سره وې او دام په کویانو چینو باندې وتړی نو بیا به راته خدای اوبه هم رازیاتې کېو فصلونه به هم دله خدای زرغون کړي د پیغمبر وجود دا د الله د طرف نه رونو ګورې برکت لوی برکت نو هاجره والا ورکړه نو لاړ شام ته موجوده چې دا کوم دی بیت المقدس دی دی ته ورسېد او د الله تعالی په هدایت چې خدای وته دا لاره خوله په دغه هدایت دغه ځای ته ورسېد نو بیبیانې دوه شوې یو بیبی یې حضرت هاجره شو او دویمه بیبی یې حضرت ساره ده حضرت ساره
دا تللورم دا اغي وسره ډیره قرباني وکړه دومره قرباني وکړه څنګه ابراهيم عليه السلام مور پلار پرې خودل دې مسره پرې خودل څنګه ابراهيم عليه السلام خپل نمور پلار کلی وطن پرې خود دیم پرې خود څنګه ابراهيم عليه السلام پیاده روت او د میاشت مزل په دشت و بیابانونو کې وکړه دغه سي وسره دې بیبیم دا قرباني وکړه او د ترا غزوی لوط عليه السلام رواره اگر واره مور سره دا قرباني وکړه د بی بی ساری قربانه نو د بنو میانس که خود جگلی خام بخی دا فطری تا قاضاره چه بنی یو بل سر جگلی که پاربه که دی بنی تا ذره وی پا دوات سره زکر دی یو بل تا ضرر رسی نو دا دوارو با یو بل سر جگلی نو بی بی ساری قسم خوال ابراهیم علیه السلام تا وی یا با ما زان سر او سه او یا با دو سه باز دمو دا دی نور گزاره نکی نی ابراهیم علیه السلام سوچو که چه خدای پاک او سوکم دا خو پلوی ابتلا که پریوتم که چرته دا ساره دا زان نلرکم نو دا خوم خبره ندا زکر دی خو ما سر ریر قربانه ورکلی او که دا هاجره لیگم نو دا خود عمر نم کم دا بادشاہ را کرده دا او را بخل دناتا او خود دقی وقت که دی بی بحاجره لزویم ور کرده دا دی عمر کمو دی ابراهیم علیہ السلام دا دی نمخ که بچی نو دیرون بیزویم عمر شپگ تیا کال دی که دا زوی والا خود ور کرده او بعض علماء یو کم سل کال یاده او سوک شپگ شل کال یاده او شپگ تیا کال عمر دی بچی ایم دی خدای دی سر سوکم عمر ایم کم دی او مالت خدای بچی ایم راکا او دا بچی نم اسماعیل دی اسماعیل بعد علماء وی اسمع وی دا عربی لفظ دی وورا او ایل پہ عبرانی جبا که خدای تا وی نو چی دا اللہ نبی سوال کوی اسمع ایلو اسمع یا اللہ زما دا دعا وورا یعنی زما دا دعا قبول کا نو خدای والا دعا قبول کنی نوی مورت اسماعیل کی خواب بعضی علماء وی دا غرانگی دا ابراهیم دا ابراهیم ورطا ولی وی نو سوک وی وی دا عربی او دا عبرانی جبنا مرکب لفظ دی وی اب پا عربی کی پلارتا وی نو دا اغی پا جبا کتی اب جوڑ شوی دی کلا زور او زیر پا یو بل بدلیگی دا اب نا اب جوڑ شوی دی او راهیم دو معنی کلدانی پا عبرانی که کلدانی او خاص جبا دا پا کلدانی جبا که راهیم دل تاوی در دل پلار او یاوی دا راهیم اصل که راحم دی اب راحم اگا پلار چه رحم بکی دیر زیادو یا دلوی دل پلار نو اسماعیل نو میوالی خوده نو دام نشم پری خونده ام نشم پری خونده خدای لوی غم کی گیر شم دا بس کی گی نو پیغمبر پار کار که اللہ سر مشوره کئی که پیغمبر اللہ سر پیوکار کی مشوره نده کلی گوره اللہ و تا غصه کی گی بیا نکه حضرت یونس علیہ السلام بی مشوره دا خدای دا حکم نا مشوره نو کلی او دا علاقه نوود نو اللہ خپشنو دریابت غردو نو ابراهیم علیہ السلام فوراً اللہ سر مشوره کلی خدای سو کم اللہ وی دا سکارو کدا کشر دی مشر تباغ نکے دیڑی رغت قربانی کرلے زما پلار کی رسر حجرت کرلے او مور او پلار او وطن رسر پریخے دی او دا ملون و پیادا مزلی رسر دا میاشتو کردی دی دا مچیڑا دا دی قربانی زما مد نظر دا دی تا بسنوے او دا کشر او نیسا او بچی مور سر راوالا او لگی او بم راوالا او تو شدان کس خوراکم راوالا او زدر تا ہدایت در کم دا روانک دی رخد خدا را روان اکلا لار با وطا اللہ خولا موجودہ چی دا کم دے بیت اللہ دی دیل راوست او دل تکین پا پیغمبرانو سون از ما ایشون را زیرون پترتو لگین لار پاتش و مور پاتش کل وطن پاتش جیل تلا اور تاو غردولش دا نمرود بادشاہ چی تا کل بی بی بوتلا چی ردی غریب پڑا بسا تیرے دل تازو خپل اندازہ ہو لگا بلکہ بعض علماء لکی چی دیتی بوتل ابراہیم علیہ السلام تخلی لکل شیخ منظر خواو لکل ٹی وی کی چی شیخ کاریا پا کمپیوٹر کی جخ کاریا
وچ بی بی ها سارا ولا رالا او ورته وچ الله دا کافر سکیم او سازش ناکام کو ز خدای محفوظ کم او قسمونه خوړل چې دا مال په خدای قسمی ولی اسنه خاون می پړ کې سودا نی شکی نی ابراهیم علیہ السلام وته ما ته قسم مخرا ما ته ستا منظر ټول الله خو دلې ارسم په خپل سترګونه ده نو بیا چې ال تلالل د بیبیانو مینس کې جګړې دا سونه غټ ازمایشونه دي او شپګت یا کاله بچینو دا بیل ازمایش ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اشد الناس بلاء الانبیاء ویټولو نه سخت ازمایشونه په پیغمبرانو راځي ثم الامثل فالامثل بیا چې څومره خدای ته نږدې دي په هغه به د دنیا کړهونه ازمایشونه زیات راځي په دې ازمایشونو د ګناهګارو نه خدای ګناهونه بخښي پیغمبران خو د ګناه نه محفوظ دي هغې له په خدای درجې او مرتبې اوچته او مطلب خدای دا یو عبرت ورکوي چې که په تا تکلیف راغې دا را دې نښه نه ده چې ته زمانه لرې ورچه په پیغمبران خو زما نږدې مقرب بندګان دي په هغې مې څومره تکلیفونه راوستې نو بی بی هاجره او ماشوم بچی راوستل دواړه او چې کوم ځای موجوده بیت الله دی هلته یې پرېښودل دې نه پس خبره به درته انشاءالله آینده جمعه کې وکړي زما رونو دا واقع مې په دې بنیاد درته شروع کړه ما وختي درته وویل چې د دې راتلونکې میاشت د ذلحجې د ډیرو عبادتونو تعلق د ابراهیم علیه السلام سره ده لکه عرفات شو عرفې روز شوه او حج شو او بیا بیت الله شو او تکبیرات تشریع شو او قربانی شو ما هذه الاضواحی یا رسول الله صحابه د تپوس کی دا قربانی څه شی ده وی سنت و ابیکم ابراهیم وی ستاسو د نیکه د ابراهیم علیه السلام طریقه ده نو په دې وجه مې د ابراهیم علیه السلام واقع درته روانه کړه الله دې موږ له خیر او برکت راکړي الله دې موږ د پیغمبرانو په نقش قدم باندې روان خصوصا د حضور پاک طریقې دې خدای زموږ نصیب کړي الله دې د فتنو مصیبتونو نه په امن کې وساتي یو دوست یو ملګری د هغه زوی نه جوړه دي بیمار دي دعا ورته وکړه چې الله ولې شفا ورکړي د چا په کور کې بیماران دي مرضونه دي خدای ټولو له شفا ورکړي او دا زمونږ دلته کې سید صاحب دی والده وفات شوی و پرون د لالاجي ټبر دعا ورته وکړي چې خدای پاک یې مغفرت نصیب کړي څومره مردگان وفات دي خدای ټولو بخښي او خدایا زمونږ د دواړو جهانو خیر نصیب کړي او د دواړو جهانو د شرونو د فتنو نه هم په امن کې وساتي او آخر وخت کې بخوري دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد پورې او دونه پیسې و سره زر او جامې چې قیمت یې نصاب ته رسیږي قرباني به کوي او بالکل به کوي یو سړی سره دوه نیمې تولې سره در دي او په هغه پنځه څلوېښت زره قرضه ده په هغه قرباني نو که نور دی نقد مال و سره نی د تجارت نو بیا پرې قرباني نشته چې څوک اودس مات کی تش او اودس اوچ نه کی دا ډېره لویه ګناه ده دا دومره غټه ګناه ده ګناه کبیره نبی علیه السلام ورته ویلې ده او دا د قبر د عذاب ذریعه ده الله په دې د قبر عذاب ورکوي او داسې اوچنک جامې پلیتې شوې وجود یې پلیت شو پر از مونځ پاتې کېږي دا ډېره لویه ګناه ده او مړي پسې که څوک وفات شي څوک نفلي صدقه کوي یا خیرات کوي د دې باقې د ثواب رسېږي مړي ته ښه د مدرسې په نوم چنده کوي او هغه خپله خرچه کې کوي دا ډېره سخته ګناه ده د مدرسې په نوم چې خرچه وکړي نه په مدرسه کې لګې په خپل ځان یا د جومات په نوم چنده او په خپل ځان یې لګې دا ډېره لویه ګناه ده یو کس حق نه د ډېرو خلکو حقونه دي ووهل د مدرسې د جومات حق دې موهه خپل امام یا عالم پسې کنزل کول مونځ هم ورپسې کوي دا ډېر لوی جرم دی دا علماء توهین که مطلق عالم پسې څوک کنزل کوي شاملی کړي دی کافر کیږي په دې باندې دا علماء توهین ډېره لویه ګناه ده او که یو عالم سره دې روانه ده عالمانو سره خو روانه ده اول په کار هم نه ده که ته تسې باندې ګیله منې نه ورسره ولاړ شه کېنه ورسره چې یو سړی تا ته دین ښیي تا ته خدای ته رسوي ستا نه مخکې ولاړ د هغه په برکت تا ته اویش منځونه د جمع نصیب کېږي زه خو یې هم ډېر احترام یې په کار ده د بدقسمتۍ نه د یو دین کې عیسایانو ګورې که یهودیانو ګورې هغې د خپلو مذهبي مشرانو دونه قدر کوي چې د حد نه وتي دا د انګریزانو یو یو د غیر دینو یو شی په مونږ کې را پرېښی دی چې مونږ باندې دا کوشش کوي چې د علماو
او د خپل مذهبي مشرانو پس خبري وکړو چې دوی سپک شي نو دین خو به دوی خي دا دین هم سپک شي مدرسې به هم سپک شي دا یو سازش دی او غلطي دا چا نه کیږي او د قتل چې بې ځایه مسلمان مړ کی قتل د دې ډېر لوی جرم دی ډېر لوی ګناه ده دوی حافظه مې کمزورې ده دعا غواړي او وظیفه چې حافظه کمزوري مولانا اشرف علي تانوي صاحب دا وظیفه خولې ده چې فرض مانځنه پس د په سر ښې لاس ږدي یولس کره ته دي یا قوي ووایي یولس کره ته حافظه به مضبوطه شي د ډوډۍ خوړلو نه پس د دعا دپاره لاسونه پورته کول شته او که نه شته نبي علیه السلام لاسونه نه دي پورته کړي شاه صاحب انورشاه کشمیری رحمت الله علیه لیکلي دي چې د ډوډۍ نه پس نبي علیه السلام په دعا کې لاسونه نه دي پورته کړي خو بهر کې کسو پلاس پور دکی دا دعا دا پار نسمان بیم انشاءاللہ العزیز نبی او دعا چه کب نبی علیہ السلام کلی دا نو آغا دا دعا دا دبی پخت الحمدللہ اللذی اطعمنا و سقانا و جعلا من المسلمین او سنور دعا گانیم سا پختو ترجمه بکم جتاسو پیشه اللہ لسنا و سیپت تی اغا اللہ چه مونگ لے دوڑا امراک لا مونگ لے مبم راک لل مونگ مسلمانان پیدا کلی او بیاور پسی دا چه دعا کلی دا چی اللہ دا دوڑے زمان دا پارا همیشه ده پارا او گردو لیکی خدای زمانه بنده مکی زمات پریس پیدا مکی دا دعا نبی علیہ السلام کرده او که ده بل چه روڑه خورده ناغتن دعا کرده یا اللہ چه ده چه سیراب کمتی سیراب کی اللہ چه مال چه روڑه را کرده تول روڑه ورکی نو دا دعا ثابت ده منزه که سلی او دریگی خدا خپو میانس که سمر فاصله ساتی نو دا سه خاص ده فاصله زی که سلور گوتی یادی خدا سه خاص ده فاصله زی کر نشتا نریر ریخ پیار تای نه دی یو بل سره یو ځای کې عام انداز کې چې څنګه سړی ودرېږي په هغه انداز یو سړی ودرېږي د کلي په جومات کې چې د امام نه جمع وشي بالکل چې د کلي جومات کې د امام نه مخکې مسافر خلک جمع وکړي او امام راشي خپل وخت له امام نه جمع شوي امام دویمه جمع بالکل کولی شي یو د یو ټیم ار چا پسې کې دا داسې نه ده داسې ده چې یو ځای کې ته جمع در نی او بل څوک نی نو خیر دی بیا که هر سړی ورمخکې شو جمع ضرور شی دی دا اول خو دا ده چې نیک سړی وي صالح سړی وي د امامتی چې کوم شرایط دی هغه پکې پوره چې هغه پسې سړی مونځ وکړي چې نی ضرورت دی نو که بیا د هر چا پسې مونځ وکړي یو ځل نی نو هغه مونځ دې صحیح دی کېږي سلو رافضان ملگری وی دی ار قسم گپ ازادی یو خیر دی گپ تی ازادی و کنزل منزل دیو بلتا نکی کن او خیر دی یو بکتی بکتی مخ کشی او نور دیو پسی منس کی پتکی نا بغیرم جمع کی گی یو سلی پتکی پسر نکی و بی پتکی جمع کی نو جمع کی گی دازن جی گنی پتکی نا بغیر منز نکی گی او پتکی بہتر شی دی دا پیغمبر سب سنت پی پا منزکیم پسر او دا منزن بغیرم پسر او منزکیم پسر او دا منزن بغیرم پسر او خدا نه ده چې ګنی یو چا پټکی پسر نه کړ نو ګنی هغه پسې مونځ نه کیږي نه مونځ ورپسې کیږي خو بهر کې پټکی یو سنت طریقه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طریقه ده نو پټکی پرېښودل نه دي پکار خامخا مستورات د ښځو تبلیغ له تلی شي بالکل تلی شي په پرده کې چې ځي پرده کې او خپل نارینه وسره یې نارینه نه مراد خاوند وسره یې رور وسره یې زوی وسره یې پلار وسره یې او پرده کې ځي نو بالکل تلی شي یو کس دا هغه پلار بیمار دی او د خدمت یې څوک نشته د ده زوی د ده خدمت کوي نو د ضرورت په بنا د ده اندام مخصوصه عورت ته کتی شي کتل دې نه کوي لاس سره یې سپۍ ولکوي فقه هم دقه لیکلي که د ضرورت په بنیاد باندې مخصوص اندام وله وینځي او صفا کوي ډېرې سترګې پټې کړي ګوري دې وته نه او نور سپۍ ولکولی شي بعضې خلک د جمعې د دویم اذان ته بدعت عثماني وایي ګناهګار بدعت که دا معنا کوي چې یو نوی شی دی واقعي د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه کې د جمعې دا دویم اذان دا لومبی اذان دویم نه دا لومبی اذان چې کومه د زوال سره رقیم کېږي دا د خطبې اذان د نبی علیه السلام په زمانه کې مو دا لومبی اذان دا د حضرت عثمان رضی الله عنه زمانه کې د دې شروع شوی دا خدا عثمان رضی الله عنه د پیغمبر اسلام خلیفه دی او حدیث پاک راضی علیکم بسنتی و سنت الخلفای الراشدین چې زما په طریقې عمل کوي او زما د خلفای الراشدینو په طریقې عمل کوي او ټول اس صحابو کې به چا مې انکار نه دی کړی وایه کې صحابو اتفاقی و اجماعی مسله ده نو دې ته مضمون بدعت ویل ګناه ده
پدې معنی سره بدعت چې نو وی شي هغه اختیار کړی دی نو ته ویل شي او هغه بدعت چې کم ته گمراهی ویل شوی دا او ته نشي ویلې صحابه پاک خلک دي ټول صحابه پدې باندې اتفاق دی د زیارت القبور صحیح طریقه حیدر خان لیکلی دی چې راته بیان کړه زیارت القبور صحیح طریقه دا ده چې سړی قبر ته لاړ شي نو دا مړی مخ طرف ته دی ودرېږي او سلام دی واچي السلام علیکا علیکم دا ویل شي او السلام علیکا که یو کسی دا خطاب متکول شي دار قوم مؤمنین متویل شي یا اهل القبور السلام علیکم اهل الدیار انتم سلفنا ونحن بلا سر وانا ان شاء الله بكم للاحقون که پختو کې وی ام ویل شي ته د مسلمانانو قبرونو السلام علیکم لفظ دی وی تاسو موږ نه مخ کې تلې موږ در پسې دا روان یو ان شاء الله تاسو ربا یو ځای کیږو دا مشروع طریقه ده نور دعا کولی شي مړی تا دا غیم تلاوت هم کولی شي دا غی ثواب مرتبه خلی شي مختنه صرف در رب العالمین نه کوي که یو سړی د شپې په غسل واجب شي او د یخنۍ د وجې نه غسل اونکي تیمم کولی شي که نه نه بالکل نه تیمم به هغه سړی کوي که دې غسل کوي او دې غسل سره د ده بیماری زیاتیږي یا د مرګ خطر وي وته نو دې بیا غسل نه کوي تیمم دې وایي ګنې اوبه دې ځان نه ګرمې کړي او په دې یخو اوبو نه څوک مري او نه بیمار سړی وي نو بیا تیمم وایي بیمار نه نو غسل تیمم به نه وایي تیمم صحیح طریقه دا ده چې تیمم نیت به وکړي په زړه کې ووایه چې د پاکۍ نیت کوم یا په خولي ووایه چې زه د صفایۍ نیت کوم بس هغه عربي الفاظ دي نویت ان اتیمم لرفع الحدث نو که هغه وی هم ستا خوښه ده او که نه به یې هم مړه کې راوله نو لاسونه به دوه ځله په ځمکه باندې ووی په هغه شي باندې چې هغه نه ویلې کېږي او نه سوځي کاڼی شو که پاکه کاڼی ولي نی یا تیګه شوا یا دیوال شو یا خخته شوا په دې باندې به دوه ځله لاسونه ووی یو ځل به په مخ راکاږې مکمل او بیا به د سنګلو پورې په دواړو لاسونو باندې راکاږي یو لاس په یو سنګل او بل لاس په بل سنګل باندې په اوسپنه به تیمم نه وی په کپړه به تیمم نه وی په لرګي به تیمم نه وی په دې څیزونو تیمم نه دی پکار توره نکری دی پا سرمنو لگول جیز دی او که جیز نری نکری دی تورا نشتا خواه دی پا که رنگ چولی نکری دی خپل خاصیت سور دی دی پا که رنگ چولی نو خلقو دی تورا نکری دی وی نو که زنانه پوری کی پوری کولی چی زنانه و مقصد حسن دی حسن او سلی با نپوری کی تور رنگ پا گیرا او یا پا سر لگول کم سلی چی اغا جهاد لدی و مجاهدی نو که اغا ویخت توری تورو لیش یا یو سلی دی او اغا دوی مخذ کی د ضرورت په بنیاد نو هغه تور رنگ استعمالول شي دا هغه ضرورت لپاره هسې نه دا خبره صحیح ده چې د پیغمبر هم سوری نو دا خبره څه ډېره مضبوطه خبره نه ده په بعضې موقعو کې د پیغمبر علیه السلام د معجزې په بنیاد کې داسې شوي شوي بی معجزه همیشه نی کله کله ښکاره کېږي ښه معجزه کله کله ښکاره کېږي پیغمبرانو باندې چې کوم فلمونه جوړ شوي دي انسان پدې په کتو کافر کېږي که ګناهګارېږي جناب دا فلمونه مه ګورئ د پیغمبرانو که دې کې داسې فوټو جوړ شوي وي چې هغه د هغوی باته د پیغمبر نسبت کېږي چې دا پیغمبر دی نو دا خو کفر دی ځکه دا یو ډم دی او د پیغمبر نسبت په ورته کوي فلمونه خو چې جوړي خو ډما نه جوړه کړه نو یو ډم دی او دې وایي چې د تا نوم یې پرې د پیغمبر ایښودی دی نو په ډم د پیغمبر نوم کې ایښودل خو یقینا کفر دی او که داسې نه داسې وي چې د صحابه نمونه پې ښودي وي نو خو ډمان دي که نه په دې فلمونو کې چې دا کوم خلک کار کوي دا څه شی دي ورته فنکاران وي موږ ورته څه وایو ډمان نو چې په ډمانو دې د حضرت بلال نوم کېښود او په بل ډم په ډم دې د حضرت ابوبکر نوم کېښود او په بل د حضرت عمر نوم کېښود او د حمزه ردي نوم دې کېښود نو ډېره لویه ګناه شدید ګناه ده دې ډمانو له دغه نومونو فلمونه دا قتل هم جرم دی دا جوړول هم جرم دی دا خرڅول هم جرم دی په یو کندي کې بې علمازه وي د هغه دپاره څه سزا ده نو بس خدای به ورله سزا ورکوي په قیامت کښې نو ته خو له سزا نه شي ورکوي تا دا کولی شي چې نصیحت ورته وکړه او دغه ورته وکړه دا نصیحت ورته ته کولی شي او باقي د بې علمازه سزا دا ده چې قرآن نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړی مونځ نه کوي نو په قیامت کې به د فرعون هامان قارون سره مرګي حضرت ابراهیم علیه السلام د الله ذو الجلال یو ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر تیر شوی دی
اور قرآن حکیم کے اللہ بار بار ذکر کئی یو ذلنا دو ذلنا پپینزش تو سورتوں کے اللہ دے ابراہیم علیہ السلام ذکر کرے دے پینزو وش سورتوں اور پدرش پہ تو آیاتوں کے ذکر دے اور بیا زمانے دا نبی علیہ السلام نرے رمح کے تیرے شوے دا تقریباً دا نبی علیہ السلام نا دو نیم زر کال مخک ابراہیم علیہ السلام تیر شوے دے دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا دو زر کال مخک تیر شوے دے او دا پیغمبر علیہ السلام تا چے اللہ کم خطابونا ورکی نا دا ابراہیم علیہ السلام ذکر کئی واتبع ملت ابراہیم حنیفا اے پیغمبر دا ابراہیم علیہ السلام دا دین پیروی کوا دا غیر تابداری کوا کان حنیفا مسلما اللہ فرمائی کہ دے دا بت پرستینا ویزارو دا بت پرستینا پاکو او دا اللہ ذو الجلال تابدار پیغمبرو ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولیکن کان حنیفا مسلمن اللہ فرمائی چے دے ابراہیم علیہ السلام مذہب نہ یہودیت و نیسائیت و دا ٹول دا غن رست را غلی دی آغا دو پڑی قنو یو مخیز مسلمانو دا اللہ تابیدارو نو بار بار رب العالمین نبی علیہ السلام تا او بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خپل صحابو تا امت تا دے ابراہیم علیہ السلام دا تابیدار ذکر کئی او کتاسو تاریخ باندے نظر واچوے نو دا حقیقت پری بپویشے کہ دا رب العالمین دا وحدانیت تا پارا دا اللہ ذو الجلال دا خل صفتون دا پارا او دا اللہ دا توحید دا خورولو دا پارا او دا کفر او دا شرک پا مقابلہ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام چکم قربانے ورکڑی دی نو یقیناً اگا قابل ستائش دی ابراہیم علیہ السلام چی پکم کور کی پیدا شو اگا کور دا بت پرستے نہ دکو پلار بت پرستو قرآن حکیم کے اللہ دا دا پلار نم ذکر کئی اذ قال لی ابیہ آزرا دا پلار نمی آزر دے او عام ورخین اللی کی چی دا پلار نمی تاریخو پخی سرا نو سو کوئی چی دا آزر دا ابراہیم علیہ السلام پلار ندی دے ترو او دا پلار ممی آزر دے لیکن زمان محققین علماء مفسرین لکی چی نا دا پلار ممی آزر ہم دے تاریخ ہم دے دا یو کس دے پلنو میں تاریخ دے او آزر لقب دے لگا اسم دے یو سلی یو نمی یو ایزان لے یو لقب خودی یو دا سی وصفی نمی چی پاغی ہم یا دیگی نو خلق دوار نو مناقلی مولانا اشرف علی تانوی اشرف علی رحمہ اللہ دے نم دے تانوی دا غی او صفت دے نو پا دوارو یا دیگی سو کوئی مولانا اشرف علی سے او سو کوئی تانوی سے رحمہ اللہ دغرنگے دے ابراہیم علیہ السلام دا پلار نم خپل نم تاریخو او آزر دا لقب دے آزر ستا وی نو علماء لکی چی آزر بت پرستا وی دا بتان عبادت بے کاؤ بعض علماء وی چی آزر بتان سر محبت کون کی تا وی اسو بت سر مینہ کئی مجاہد زمونگ تفسیر لو امام دے رحمہ اللہ اغوی چی دا آزر دا اغی بت نمو چی دا دان لکور کے ساتھ تلے و سجدے بے وطا لگو لے اغا نم دا دے زان لے اغا صفت اغا نم مقرر کرے دے بہر کیف چستر گی اغلو لے ابراہیم علیہ السلام نو کور دا بت پرستے اداوا پلار بت پرست مور بت پرستا قوم ٹول اندوان بت پرست بادشاہ بت پرست دا بادشاہ وزیران کے سمر دی اغا ٹول بت پرستی تا
تردی حد پوری چی دا ابراہیم علیہ السلام پا وقت کی چی کم حکومت تے داغی سرکاری مذہبم بود پرستی وا لکہ زمون سرکاری مذہب بدوا ہوئی چی اسلام دے دا مسلمانانو دا ملکونو سرکاری مذہب بدوا ہوئی چی اسلام دے دا چا سرکاری مذہب ہندو مت وی دا چا سرکاری مذہب اغا بود پرستی وی نو دا ابراہیم علیہ السلام پا زمانہ کی چکم دا سرکار مذہب ہو دا بادشاہ مذہب ہو او دا قوم مذہب ہو اغم تو لبوت پرستی و خلق و بزان لبوتان جوڑول پا کورونو کی بوتان پراتا پا سلکونو پا چوکونو کی بوتان پراتا دا بادشاہ دروار کی بوتان پراتا تو لبوت پرستی و ابراہیم علیہ السلام چکل استر کی غڑائی اولک ان دلویشو اللہ قرآن حکیم کی فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا عِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ ما شموالی کے دلے مونگ پویا ور کرے وا دے ذہن کی مونگ دا ما شموالینا دا بود پرستین نفرت پیدا کرے وا دا اللہ دا یووالی دا توحید و دا وحدانیت سوچ و فکر دا دی ما شمو کی مونگ دا پدے ذہن کے چولے وا دے تا مدا خبر اخکارا کرے وا چے اللہ یو دے شرک نلری وکنا به عالمین اللہ فرمائی منتدد پتوا من پدیس پویو یقینا دا اللہ پدی علم دے چی دا وجود دا مادا دا خبر قابل دا پدک دا صفت شتا چی دا نبی جوڑ شی او دی بی اخفل قوم تا دا رب العالمین دا وحدانیت او دا یووالی دعوت ورکی اذ قال لأبيه وقومه خپل پلار تو خپل قوم تو ان بے نصیحت کی ور کئی سوئی ورتا ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون دا بوتانو دا دانچو دا دی سیزون عبادتو نا کوئے دس کوئے تاسو دا جستر کی کلا غڑائی دیر خوبصورت او ابراہیم علیہ السلام مزیدار خشتا او دیر زیاد میناناکو محبتیو نو داسی معشوم چی اغا خشتوی او دیر میناناکی محبتیوی اغا سر قدرتی تور دا خلکم مینائی دا مورم دیر خواخو دا پلارم دیر خواخو نو چی لگون دلویشو پا خبرو اطولو لکرا معشوم چی کلا بابا و بیبی شروع کی او دا غین پس خبری شروع کی دا دوڑا یخ دا دا گرم دا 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 جوار و خرم و دا غنم و نخرم دا معشوم که چه دغا صلاحیت لک پیدا شی چه دغی وقت او رسید نیوزل دا مور رتا پوس کئی مور استا رب سوک دی لاول زان ها دی مور زما رب سوک دی زما پروردگار سوک دی مور ورطوی زر تازه پالم کنن بچه تالا پیز در کن تالا جامع زبد لون تازه پاکوم ستا رب ستا پالون کے ستا پروردگار دیم اس قبل معشومو چپ پاو تکلون بیوتا مور ذہن تدا خبر آواتیولا اقلم داوئی زمان اللہ سخا اقل لگندہ اقل پی مورے ستا پروردگار سوکتے ستا پالون کے سوکتے تالا دوڑے سوک روڑی تالا جامع سوک در کئی پی ستا پلار آزر دادا آگی پا ذہن کی پرتو یو نقشا زما رب اغا دے زما پروردگار ستا پلار دے مورے زما دا پلار رب سوک دے داغا پروردگار سوک دے وی نمرود بادشاہ اگا منگلوی رب دے اگا منگلو دوڑے را کئی منگلو تنخواہ را کئی منگلو کورونا را کئی مورے دا نمرود رب سوک دے نمرود خبام کیا پیدا کری کنا اگل ابام سوک دوڑے ور کئی اغلا بام چا شکل ور کری وی چب بچی بل خبر دے اکلا نمخ دے وہم دسو وی نمرود دا پاس بل رب سکم دے وی نمرود خوزا مونگ لوی رب دے زمونگ لوی پالون کے دے نا موری داس نشی کے دے چی زمان تش وی استاد ما پلار چو زمان دا پلار نمرود چو خدا آغا بام سو کی کنا چا پیر اینے اکلا پدا مخی ہوا نن نفس د دې خبرې نوم دی واغېشت او بادشاہ ته خبره ورسېدله زموږ سرمن به وباسي نمرود د ځان د پاسه بل خدای کم ځای مني بل رب نه مني چپ داسې یو ذهن د هغوی لکه د فرعون غوندې جوړو فرعون به وي انا ربکم الاعلی
ستاسو لوی رب زیما نمرود مو ستاسو لوی رب زیما چپ پشو پلار سر بکی ناس بابا لا مشوم دی بچی دی فاللہ فرمائی ولقد آتینا ابراہیم رشده من قبلو مشوم والی کی من سمجھ پویا ور کرے وا بابا دا سجوڑے ما هذه التماثيل التي انتم لا عاكفون تسكوه دا دانچه بابا تجوره دا سشيره بابا دا چکم گوٹ دی والار دی وطا وطا سلوٹونا کیاو تیت پاس ورطا کیگی دا تا جوڑ کرده دی آو بچه ما جوڑ کرده دی اوہو افل لکما ولی ما تعبدون توف توف بے پناره که لال بے اتو کلستا استا پدا خدا دی لانا دی تا پخپل لاس جوڑ کر او پخپل لاس دی والا پوز جوڑ اکلا پخپل لاس دی والا خل جوڑ اکلا پخپل لاس دی والا سترگی جوڑ اکلا ناغی تا سجدے کے افسوس تے تالم افسوس تے ستا دے قوم لم افسوس تے پلار باتے غٹا سا پیلا ویسا جو گر کرنن نا پس زمان دا خدے بیدتی دے اوکر جی برابر دے گو دے با ناس تو ورطا اغسر با سولیو اغسر با ستاکو اگر سر بخپل آلا و پاغی برورو لگیا و اگر بود بے جوڑا نو بود خودیر پا طریقہ جوڑے گی کنن که پوز گورا دا یو انسان و دا بل انسان چه فرق راولے پا دے پوز رازی پا دے سرگ رازی پا دے گوگون رازی نو کلک معمولی خوندی پوز اگر تشی یا گوگون یا بلشانی نو بیا خو اگر فرق نرازی کنن بیا خو دی بلشی جوڑے گی دا تولو خلکم دا اگر دو اس پیمی دی و دا اگر پوز دا دو استرگی دی دغه غوګونه دی او دغه مخه دی خدا فرق په دې کې دی یو پوزه لګه غټره ده بل واله یو سترګي یو شان دی بل بل شان ناغي به یو نقشه جوړ کړی چې بده نقشه بوت جوړو دی بناستو نو چې کله باغه سولی تاسو ورکو دی یو سوک ورکو ابراهیم علی السلام لا رکوټه دی هغه سولی به غلط سولی د کړو دی یودا شو او هو ټول کار دی خراب کو زما د بوت خو ما پوزه په دې نه مونږ جوړول تاس اورا قولم لاس تر علاوه اورا تو پوزه خراب شو ما غسترگی ولی دا سی رنگ ورکو چی مدیدار رنگ سرگی جوڑو ما خلا سرا لولا قو رنگ غلط شو سرگا کوئی رنگ دا جوڑا شو دا سو شو پدی پویاو ابراهیم علیہ السلام پدی پویاو چی بدبختو دا سکوه پخپل لاس ولی سرگی جوڑاوه دا سرگو رنگونا پخپل لاس جوڑاوه غوگونا پخپل لاس جوڑاوه افسوس دا بتا بتا لبیا زوی در کئی زامن تی غواره افسوس دا دی چی دارا بتالا بیا باران کئی دا یادو ساتے دا سپتونا چی باران بیماری لرکول بیماری راوستل اولاد ورکول اولاد اغشتل جن ورکول جن اغشتل عزت ورکول عزت اغشتل دارا چا کر دے اللہ کر اسم بعد خلق زیارتون لپدی نید دی دی زیارت دنم چی زامن میوشی زامن را لرائی دی زیارت لرم چې ما جوړ کی دی زیارت لوردم چې زما تبر او ختم شي ها شته دا دې کې نشته دی دلته وکنه دا دب د غالې لالو زرا غلې مطالا او چې تم اخلاص کې درې تبه د جنجال او ډول کې ویلا بیا غالې تا چولیو دا شته کنه خو زیارت نه کې تاسو ته پته دی بچرانو ته ډول کې به غالې تا چولیو ډول کې او سیب اللہ بلے لو اگر زیارت کی بے ڈولکے ڈباؤ چیزا چاہ بتبا شو ڈولکے بے غال تواچے ہوئے لال شپلان کی زیارت لا او ڈولکے ڈباؤ دا خودے بے انصافا چی دا زیارت جم دے وے او دے نیک انسان وے دا اللہ ولی باؤ کنا خود سب نیک سڑے باؤ کنا نو دے پا ڈولکی سے نفرت ہو اگر ڈولکی نگا کہ اس ظالم نے دا خدا آگا بیل اس پکاوے کہ چیزا آگا دا قبر خواہ کے ڈولکے ہوئے اما قبر کی اندر نور کی والا لچو خو دے خلق نا خود پا جندم دا ڈول نا دخلا سے دما کور خواہ کی جمعہ دونو خواہ کی بے ڈول کی والا اس پا مقبرہ کی را تلا بیلوائی نا دا بسے با غالے دا بے ڈول کی واچو او دا دیارت نا وطاوی دل او دا بے وی دا ڈب دا غالے لالا ذرا غلے مطالا او جی تم اخلاص کی دا دے تبی دا جنجالا او ڈب ڈول کی لوی ڈب وارکا اس خود اعتاو گورا زیارتونا چه دا کم پا کلام دے پرات دی که دا دا اللہ نیکان بندگانی نو اولیاء دی دست دا کنه دا نیکان بندگان دی اولیاء دی دا اولیاء چه بنا جوڑا چنو دی بچا تا سوال کو چه ما جوڑ کا وای را تا اصد اللہ تا اللہ تا بس سوال کو نا دا اولیاء که بزامن نکی دل چا نبا غختل اللہ نبا غختل
دغا اولیاء بد شپی اللہ تا جلاگانی کول تہجدو لو بے کول دانے کان بندگان دی د بزرگان تیر شوی دی دلوی خلق د خدای پنی تیر شوی دی دوی بد شپی جلاگانی چ کول لوی خلق دلوی والی ولایت پسری چ شپی بے اللہ تا جلل نو جلا بے چا تا کولا اللہ تا کولا خدا من سوچ نشتا سوال بد اللہ نہ کہ گوری یہ ساتے اولیاء او قبرون الاتلل فدینیت چی ما بدا جوڑی دا گوری بلکل گناہ دا و دا ناجائز دو بکا گناہ دا سوال بدا چانکے اللہ نکے ہاں دن ایکان و خلق و قبرون دی ورلہ لارشا ہمو آئی چی مزا والا بلکل لارشا او پس صحیح شرعی طریقی سر لارشا کم طریقہ دا قبرون دا زیارت چی مقتد دوارو جہان و مبارک سردار خود لیلہ او صحابہ کرام چی بسنگ دا نبی علیہ السلام ملاقات لتلل پدا سیو صحیح طریقہ باندی لارشا دن ایکان دی اولیاء دی بزرگان دی یو عبرت بدر تا حاصل شی رکی بدی او سوچ آشی جو ہو تا دی گورا دا مرگ نفس دا خلق سمر عزت گئی او دا دولے دا کدوی دا اللہ عبادت کرے دے نیکی کرے دا پکار چی منگم دا اللہ عبادتو کو منگم نیکیو کو پا دی خس سوچ بدے پا غلط نیتا و پا غلط سوچ بنا دے غوٹے بنا ورکے دربونو دا چی کہ یو غوٹا میں ورکن یو زوے بمی کیے گی او کدوا میں ورکے دو زامن بمی کیے گی او کدرے غوٹے میں ورکن درے زامن بمی کیے گی دا فضول او پلکو خبر بیکل فالتو فضول دا شے بنا کے نو دا رنگی غیب دا سوچ کہو بابا دا تسکے پخ پل لا سنو باندی بوتان جوڑا ہے او بیا دا اغی بوتان عبادت کے او رام رام ورطا کے او دا یو بود دیر دی چی باران در باندی کئی بل بود دیر پارا دی چی زامن در کئی بل بود دیر پارا دی چی زد در کئی بل دیر پارا دی چی طالب گورنری و وزارتون در کئی او ہو دا خطا پخ پل لاس جوڑ کری دی پلاوی چی دا مالا بچی پا کم طریقہ دا پوئے کم اسی نا بادشاہ خبر نشی کہ بادشاہ خبر شو نو زمون سرمن باو بازی دا کہ جی پلاوی دا بادشاہ پا ممبرانو کلوی ممبرو دا اسمبلی ممبرو نزدی سرو بادشاہ تا کہ بادشاہ تا پتاو لگی دا خان تا دا سی بچی ساتے جی غدا ما خدا یہ نمانی نمان سر بسکے نو چی تنگ شو ابراہیم علیہ السلام نو دا بچی پخپل بوتا دا آزر ابراہیم علیہ السلام بچے پخپل بوتا بادشاہ تے ادرو خدے توئی خدے کرے کہ بادشاہ خبر تو زمن بسرمن ہو بس بادشاہ پہ خبر ہو اس پل بچے سو پزور بادشاہ لا بوتل دا ال بوزی جڑے رپد لکی یار پیدا شی نمرود تے مہا مخ کو بادشاہ سلامت دا ماشوم مروست دا سوت دے جڑا زمن بچے دے دا مروست دے دا کڑے قشتہ ماشوم دے کڑے بچے دے وے سب دے کیو نقصان دے دستا خدائی نہ مانی او دی زمان خدایانو پر ٹوکے کئی نو سیب دل میرا وست ایسی نا جی سبابی تمونگ را نیسے زمان بچے دی ظلم و قطرہ ظلم ورسل در دے گی خود تانے یریگو نو کتد دی وجنے او کرو کہے او کرو ارسا و سرکے نسیت ور تکے تالم روستے دے جی سبابی مونگ را نیسے اب بادشاہ خو اخیار و پویو جی دا معشوم دے کدی اس ملکم نو خلق بسوئے او بلد ابراہیم خود زمان دے یاری مالا روستے دے پلارو دا پلار کوئی زمان دا بادشاہ نیز دے سرے دے نو بیا با دے بم خپائی چی بچی ایرال ملک آگا پختانو یو پسط خخکاری و بل پسط خخکاری نو پنا خوراک دکا خوراک دکا بیو پا خوراک خخکاری نو خوراک ستا ہو یہ سب کہنو خوراک نا مطل غلط دے بچی جانا جتا ہوگی حضرت ایم جن اوڑے ہو خوراک او تو ایزن نخورو منو تو پدی خنخ کارے ویرا دیکھو آکا پر لکتی رہتا وقا نو لاغلا مطلبو چیز بدتا ستو کم بادشاہ نبزان بچ کم بادشاہ کو خیاری بادشاہ خون پاکا مقل توب نکی و تو اینا خیر دا سکار بچی دینے پوئے گی او تو دا سکارو کدی بودا کور دا نسیت ورتا کوا ٹک بشی سی بس انا چیز مونگ دا خدایا نو بیدن دیگه خیر ما شم دی بچی دی ٹک بشی رو رو بدے بلا دی کلا گون دی ٹک بشی ابراہیم علیہ السلام چیزا خبری ورلی خدا دا شو پلاری رازیو بوتانو بانی سار وقتی مور امرازیو دیم رازیو کپڑا پی مگی چیزا چمکو وی او مزیدار شو پاکی کی و چی دیتی اخواشی نو دیلال شیو دن نا خاتی راوالی پدا سار ورد واج دا چارا دا من خدا پاک گندہ کرے دے آئی مور چیزا خدا دے نو صبح دا چا پلار برا چیو خدا بسو گندہ کی دا سکے مورے دا سنگ خدا دے تالا سنگ دے کل شکل در کجل اخبر شکل دا چارا نشی بچ کولے اگی برا گر کو بے وہ نو پلار یوزل ورطی بچے
راشه چې لګونې داسې کار وکړه دا بوتان به د جوړولو خرڅول به دا یو بوت خو بازار ته دا خدای بوزه دا خو یو څه خرڅ کړه په دومره پیسو وی بابا راکړه ډېره ښه خبره ده خوشحاله شو چې ځکه خیری بچي کې خو زموږ له غوندې هغه پیدا شو راکړه هغه ولا ښه مازیدار په مالوچو کې ونغښته په کپلو کې ونغښته او د راواغې په اوږې کړه د پلار په مخ کې نو چې په اوږې کړه د کور نه او د ځمکې لاره وبانه اوس به دې رانه څوک خلاصوي تا دا په اوږه ګرځو ما د لیونۍ پې تا په اوږه ګرځو تا غوندې ګندا او پړې جیب نه راوست په دغه پکې وته واچو او اوږې پورې پړې ونیوه او راښکه بیا بازار کې چغې ایستلا لا ګورې ورکوټې بچې دې نابالغه اواز کوي ای خلکه هغه شی خرڅوم چې ګورې فایده نه رسوي او ضرر رسوي هیڅ فایده درته نه رسوي او ضرر درسوي څوک به یې واخلي خلکو به رامنډې کړي اوخو خو زمونږ خدای په ځمکه راکاږي زر بیا راوچت کو سینې پورې به ونیوه زمونږ خدای په ځمکه راکاږي خو چا ډب ورکول نه شو ځکه چې د آزر زوی دی د بادشاه د وزیر او د نږدې سړي زوی دی پلار نه به یې هغه بوت راوسته راوسجي دا خو مونږ د ساغه زوی په ځمکه راښکه چې هغه به وکتل نو چې ځمکې لاره وبره یو خامخا به ته یو شی جدا کېږي که نه چا نه به لاس ماتوه کله به بلې بوګه کاغه نه به خپه ماتوه چا نه پوزه به ماتوه د پسې به منډه تللې وایي ځکه بوت جوړول دا ډېره زیاته خواري غواړي یو ځل راغی پلار ته نصیحت کوه مور ته نصیحت کوه قوم ته راغی او قوم یې داسې و چې بعضو پکې به د ستور عبادت کوه بعضې به د سپومې عبادت کوه بعضو به د نور عبادت کوه قرآن حکیم کې الله فرمایي زمونږ په دې وطن کښې هم ګورې داسې خلک شته بت پرست څوک اوس هم د ستور عبادت کوي څوک د سپومې کوي څوک د نور کوي څوک د کاڼي نه بت جوړوي څوک د لرګي نه جوړوي څوک د تانبي پیتله نه جوړوي او ما یو رساله کتله هغې کښې لیکلي دي چې بعضې خلک د سپو د پیشوګانو هم سجدې کوي الله دې محفوظ د سپو شکلونه جوړ کړي دي لګیا دی هغې ته سجدې کوي د پیشو شکل یې جوړ کړی د پیشو هغې ته سجدې کوي او باید زما خوله به دې ښکاري چې درته ووایم داسې ګنده څیزونه یې جوړ کړي چې هغې ته لګیا دي خلک سجدې کوي زه ویلې درته نه شم شکر دی الحمدلله ټول وایه الحمدلله زمونږ دا تندې چې لګي که نه او مونږ رکو کوو او مونږ سجده کوو نو مونږ هغه ذات ته کوو چې د ټولو اسمانونو د ځمکو د دې غرونو د کایناتو خالق او مالک دی هغه چا ته نه کوو چې مونږ جوړ کړي دي هغه چا ته مونږ سجدې کوو چې مونږ یې جوړ کړي هغه چا ته مونږ سجدې کوو چې مونږ له خپل شکل او عزت را کړې ده او دا ټول کایناتو د ځمکه اسمانونه پیدا کړي الحمدلله نو قوم ته یو ډلې ته لار ورغی تاسو نه څه عبادت کوئ دوی مونږ د هغه مخامخ ستوري سپومې وګوره هغه سپومې ته څومره خشته او مزیداره ډولۍ ده ټولې دنیا لې رڼا ورکړې ده د هغې عبادت کوو غلې کېناسته هذا ربي ښا دا به زمونږ خدای شي خو چې هغه سپومې پرېوته وایي څه چې ستاسو هغه خدای لا احب الافلين اغه خدای مې نه دی خوښ چې هغه یو وخت کې رڼا ورکوي او بل وخت کې نه ورکوي بل قوم نه ورکوي تاسو رسې عبادت کوئ هغې خشته خشته ښکلې ښکلې ستور څنګه چمکاوېږي د اسمان پې خشته ښکاري تا به زمونږ خدای وي دې هغه کښې وایي دا چېرته خدای کېدی شي نو چې رڼا ورځ سبا رانږدې شو او هغه ستورې پرېوتل څه شو ستاسو هغه خدایان غیب شو نه هغه خدایان مې نه دي په کار چې غیبېږي بل قوم له ورغې تاسو رسې عبادت کوئ مونږ له دې ستورې عبادت کوو د دې نور عبادت کوو هذا اکبر دا پکې ډېر لوی دی دا خو ټولې دنیا کښې رڼا ورکوي غږ یې نه کو غلې ناست و چې کله ماښام شو دا نور پرېوته وایي انی لا احب الافلین هغه خدای چې هغه غیبېږي او د هغه نه پس تیاره راوځي هغه خدای مې نه دی په کار دا به هغوی ته نصیحتونه کول دا هغې بوت عبادت کوئ چې هغه نظر هم نه لګي دا هغه خدای عبادت کوئ چې هغه اوري هم نه دا هغه خدای عبادت کوئ چې هغه خبرې هم نشي کولی دا هغه خدای عبادت کوئ چې هغه ګرځېدي هم نشي په خپلو لاسونه جوړوئ ناشنا خلک یې قوم ورته وایي چې ګورې سم شه ګنې زمونږ دا بوت به دې خراب کړي او دا به درته ضرر ورسوي او دا به دې لیونۍ کړي او پلار ورته وایي چې ګورې سم شه زمونږ د خدایانو نه او ګنې دې وطن نه دې شرم او سنسارو هم دی خیر ابراهیم علیه السلام لګیا دی خپل قوم ته خپل نصیحت کوي خپل پلار ته نصیحت کوي خپلې مور ته نصیحت کوي
او پلار ته مو چې بابا او تعالی خدای پوهه نه درو کړی زسوکم زدا الله په دربار کې به در سوالونه کوم چې خدای پاک دې پوهی کی قوم ته میلې له اختر میلې به لګیدله او هغه ته به بادشاہ ته او عام خلک به مغه میلې ته وتل د پسې هم دلاره لوي چې ابراهیم ته موږ سره میلې ته لاړ شو یره وې زما ته به ټیک نه دي او واقعي چې دا ټول قوم په دې کفر او په دې گمراهۍ دي ده نو سړی خپي طبیعت می ٹھیک نہ دے و دا غیبا دا قیدہ و جدا غوی لوی مندرو کنا لوی عبادت خانا لکہ دا مونگ لوی جمعات تے مثلا نو پا غیب کی برا بوتان ولارو او یو غٹ بوتو دا دوی دا طول سلطنت غٹ بوت اپا دی میانس کلی او دا نور وارا خدایان بوتان دے گر چا پیر دی باطل نو دی بدا چلو کچ دا خوراکون بے رول دا میوے او دا بے پا میزونو باندے و پا غزمکو پا غدرو باندے کی خو دے اول به جرنده کو ده سیل می خزه نر و ما شمان طول بلاله ده میلی ده نو بیا چه بده آغا میلی نوزگار شو واپس برا لنو آغا خوراکونه بی خورد نو ده تاوی چه ده چیزو میلی لوی ده ما تا بی ٹک نده دی طول لاره یه دوی لاره نو ابراهیم علیه السلام تبرگی پوگه که را آغا جرنده ده دقوار که ما ته اکلا او پا ورنه نواد چه ورنه نواد خوراکونه و تا مخی تا دی غطو غطو بوتانو تا دی ولو تا پراته دی ما لکم لا تاکلو خبیس بچو نیغ نیغ ورطا گوری خوری نا حجی و تستر گیا روی را روی خوراک در تپروت تیو گو دیو لنو روی بس شروع پی اکلا بس یو پا یو تبر پدا سٹ وخاو بل پا بل طرف وخاو بل پا بل طرف وخا تولی توٹی توٹی اکلا اچھا سو ما خلایم تولی مات خود او دا غیر دکری پا غا غرو مرو کیو پا غا سیزونو میزونو کیو غرو دولی او دا مشر چی دے وخیارون دا مشر تیغا گو نکا تبرگی راواغ اشتر دا مشر کا کپو گو تیویزان که اگر تیویزان که او لارا واپس جرندو لگو لکورت دا چی اغید اختر دا میلین وزگار شو پا خوراک را خوشی شورا لیل دروازه کلاو پا چی گوری وقت دی پا اس پروجو که دا دی بوتان وردو کی پراته دی دکره مکره طول میدان که خوری وری دی بس پزلون تیاره شو درست بل پا دنیا کی بندشت قرآن حکیم کہ اللہ فرمائے ایک مچ دا دی پسر کیلی دا خدای دا دی بوتا بوت پسر مچ مچ نو آغا مچم دا دان ننشی شڑا لے کر نو چی یو شی مچ دا دان ننشی شڑا لے طالب اسا خیر در کی دولو ترام رام کئی پچی را لڑی خپش چی دا من خدایان دی دا خو چی را دی غٹ بیزتی کردی دا چا والی دی چا مات کردی دکلی کردی دی یو بل نتپوس کی دا چاکڑی من فعل هذا بآلهة دا چاکڑی دا مخدایان سر دا مخدایان چاوالی ویر سمعنا فتن یسکرهم یقال له ابراهیم یو لکتی چی دا مونگ دا دی خدایانو کلکل نمونالی پا بدو او ابراهیم نمیدی ممکن دا چی دا بذکڑی ویر ایوالی طول چکم دا دوی پادریان دیو مشران اغل اغا وطوی پندتان وطوی چه که مشران اندوان دی دا طول راجع مکلد او سیبا ابراهیم علیه السلام ایره و اختو زمون خدایان و سردالو بتا کردی دا ستا وحلی دی ابراهیم علیه السلام مده سوئی بل فعله کبیرهم هادا فاسألوهم انکانو ینتقون سیبا چه توپک چا سری خودا دغا کئی تبرگی چا سر پوگا کری که تبر ما سری خما بوالی تبرگی دا مشر بابا تا پوگا کئی ویزان دی او تپوس ما نکوه آغا مشر بابا را تپوسو که آجی کم لوی خدای رستاسو زکر تبرگی دا آغا پوگا ده ممکن نه غصه ورغلی ولا قار شوی دی کشرانو بیسه ناپرمانی کری خبر بینی او ریدلی بس غصه ولا ورغی دارا پای طولی والی دی ولی استاف پر شاگردان نده بای ممکن نه غصه ورغلی فسالو رو میکان ویدت کن تپو یو کارو که زا کپدیم یقین نرازی نوچی دا کم دلی ولی پراتر دوی نه تپوسو که جی چاواله دی برا تعلو وی کن بس اگه یو بل تو قتل او پا دیده کیو شده دمون نو غط ناپو یو بل نشتا زکا چه وز داده کشراب نتا پوسو کرنده دمون خبر آو نیسو دی خورشتیا خبری نشی کوله او مشر بابا خود زیر نشی لقی دینو غزار بسنگو کی بس داده که ابراهیم علیه السلام پیرا چل شوی دا خود ظالمان دو خود دقا نصیت در تکو چه دا اگه خدایان عبادت کوه چه اگه نه خبری کولش
ناوری دل کولی شی دا تاسو سکے پک مکند سر یہ دا آغی اللہ عبادتو کے دا آغی زائد عبادتو کے چی اگر پدی خلو صفتونو کی حصو بزان نشرک نمانی خبریم کولی شی اوری دلم کولی شی طاقتم لرلی شی قدرتم لرلی شی ادھے ٹولو کائناتو رب دے بس دا مٹے کلکونی وہ بادشاہ لے گو بادشاہ سلامت دا خو بس دا مونگ ناولی سے بدا سر مونگ سوکو اگر دا مونگ پا عبادت خانہ کے چی سم راغا خدایانو بغیر راغا مشر خدای نہ باقی ٹولی مات کری دی بس اگر وی دلدہ سے سزا پکار دا سوچ پیو کے چی دلدہ سے سزا ور کوئی سے پور سوز الگواری پا جیل کار نکی گی او پا والم کار نکی گی او کدا سی ملکو نو پا دیم کن سم پا ور اسو دا مکمل چی وجود او سو دی چی سباب بل سوک دا سے نکی بادشاہ ورطوی ولی دلدہ سے کار کے وی بس صحیح خبر اکم درتا دا غیت ان دا اخبر نصیت شروع کر تے وقت کو ابراہیم علیہ السلام بالغ ہم دے لوے شویم دے بالغ شویم دے بادشاہ ورتا ہوئی چھے تو دا چھے عبادت کے وجہ دا اغا ذات عبادت کم چھے اغا پہ اختیار کی جن دو مرکش تا اللذی یحی و یمیت جب دے کولم کئی عمر کولم کئی نمرو دورتا ہوئی دا کار خوزا کولشم زم خودے جن زور کو مرکم زور کو وی تنشے کولے وی کولشم اجا کور شے چھے کم سوالے پانسی گاٹ کے پروت تے اگر آوالے دا سړی مړ دی بس خالص ځکه چې اوس لږ سات مزه د پانسي ده تی ما پرېښو زه دا ژوند شو دا مړه ژوند ورک او بل یو غریب یې رونیو چې هغه هېڅ قسمه بېګونه و هغه ته یې جلاد ته وې ده باندې حکم وکړه ډز وله ورکه سړی ته قلم کړه وی دا مې مرګ دی دا یو مې مړ کړه دا بل مې جم دی کړه ابراهیم علیه السلام په اړه کې پوهېږي دا خو ډېر بېوقوف بچی دی ډېر قما قل ځکه جرم خو دې ته نه و جرم خو دې ته و چې دا کم نه سر و دا جم دی کړه اخو مخکنا اللہ جب دے ساتھ لے لے بس آگا پلن نے ابراہیم علیہ السلام و تراغے وی خیاو کارو کا کنا زبدا نور خبری بپریدو وی زمان رب چی دے نور دا دے مشرق نرا خیجے دا تیر دے بل طرف نرا خیجے اس بری پتہ لگی قرآن کے اللہ فرمائی فبوہت اللہ دی کفر بس آگا حیران چی واقعی دے سر رضا سو کم لکا بلا خبر ہے خیمہ سے خلق رستر ہو کے خاتے واچھو لے لکا جند و مرخو دے تنو جلا دے سوک لگ بس پوئی شو چی داوست خلقو عقیدی را دا نورم آر ایرانا او بس دا دوس و جل پکار دی و سمم مضبوط سزا والکول پکار دی و جل کے واچے بے اور بلکے او دا سے اور بلکے چیز ما در عیت او دا سلطنت چیز کم ما شم دے او چیز در اوڑو قابل وی دا پان دا اوڑو او که بودا دے او که خدا دا هر یو سڑی دے زنگل تلال شو گیڑی خشاک پی روڑی ولی زمون دا خدایانو بیزتی کڑی دا دی با طول سو دو پا شریکا یو میاش تے خشاک رو چلو یو میاش او پہ یو لوے میدان کے دا ٹول خشاک جمع کر او بیا دا تیلے ورد کر نو چے کل دا آگے غرغانڈے دم رکھ حد تاورا سے دے یہ دا مو علماء لکی چے مارغ پہ برا نشد لے چے مارغ پہ برا تنو آ بسوا دے دورا پرے وطا با دم رکھ غرغانڈے یو کلو دال یو محل جو کلو دا برا نور تناسو دا تماشا بے دکو نو دی راوستو یو زیور کے مردو ناغنو کرانو دوی سیب غردائی بیسو اخو دمرا لری اور دے تاو دے چی مونگ نشو ور نزدے کے دے نو چی دے ور غردو خو مونگ بخاما خوا ور تو ور نزدے کے نو دے خو مونگ نشو ور غردو جی نو شیطان دے انسان پا شکل کرا رہے نو اغولا یو بانی چق جوڑ کو چلی وطاو خو چی دا سی یو ٹال جوڑ کے یو بانی چق ٹال او دے پاگی کے نوے او ٹال لدی کا ور کے خو چی ٹال لدی کا ور کے او ٹال دا اور دے خوال دے میانستا ور رسی گی نو پڑی وطا کٹ کے دے بپکی ور غردی دا چلے وته خو چې هغه ټال باندې ابراهیم علیه السلام کینو نو ټال له زور ورکې نو ټال نه خوځي فرشتې الله راولېږلې چې دا ټال کله کونی ځای چې دا در نه لکې دی ټال لکې ګوتې او دنیا راغلې تماشې ته ولاړه ټال له زور ورکې ټال نه لکې دی ولا بیا راغی شیطان هغه ته پته چې دا فرشتې او دا ټال فرشتو نیولې هغه نه پریدي وې دا څه کار وکې چې سر تور سر خځې راولې چی سر تو سری وی خزی اگر آوالے او دل دلگا گڑا گوندے شورو کے بس تا گورا چی بیا ٹال لقے وکنن لقی خزی راوستی پیغل جینا کے سرونے سر تو کل در احمد فرشتے لارو ہوا سے چی ٹال لے دی کور کا ٹالو لقے نا یاد ساتے گورے زمون دو علاقے و زمون پا وطن کی خزون گورا دیر بیا بے حیائی شورو کلے نرے جامی نرے لباس سر سر تور جو پٹا نرے پا کور کیم پا بازار کیم پا لارا اوم پا دکانونو کیوم دا گرڑے خطرناک گناہ دا
د رحمت فرشتي هغه ځای ته نه ځي، د قهر او د غضب فرشتي بیا راځي، د رحم نه راځي. ابراهیم علیه السلام چې ټاله جوټه ورکړه د اور میاستې وروغورځو، خو چې کله دې دې اور ته ځي که نه، نو فورا حضرت جبریل علیه السلام ولا راغی، زه دله راغلی یم. الله لاړ، یا الله ستا هغه بنده چې نن په مخ د ځمکه او د اسمان لاندې په سچه ستا نوم دقه یو بنده دي، بل څوک نشته. الله ورته غورځېږي، او د اور مرګ خو ډېر خطرناک دی، الله دا خو به سوځېږي، یا الله دا خو بچ کې. الله ورته وایي چې تاسو لاړ شئ، کسې امداد ورسره کولی شئ وکړئ، ورسره خو د هغه نه تپوس وکړئ، د هغه به یې تپوس نه. جبریل علیه السلام راغی، ما ته ووایه مال الله دومره طاقت راکړی دی چې دا غرونه به اوس روانم، د دې خلکو به دا سرونه به کېنو، دا اور به مړ کړم، الله شاه به څه وکړم، حکم کوه. الله تعالی رالېږلی وایي، تا نه سوال نه کوم، نه یو الله نه به سوال کوم، یو الله مې شته که نه، وایي خال الله به سوال وکړه نه کړه، وایي د هغه ما ته ما حال الله ته معلوم دی. د خدا هغه ذات عبادت ته خلک بلم چې هغه هر وخت مایني، او زما په حالت هر وخت خبردار دی، خلکو ته دا وایم نو زه به نه کوم د الله نه سوال. میکائیل علیه السلام راغی، ما ته الله د باد او د باران اختیار راکړی، که ستا خوښ وي نو به د باد راولم، او دا اور به اوچت کړم، او له دې ټولو کافرانو نمرودیانو په دې کورونو کې به وردن نه کړم، او وبه سوځوم پې، او دې اختیار هم الله راکړی دی، سوزې راولم، باران به پې وکړم، او مکمل لا اور به مړ شي. وی نه، وی ګوره مه کوه، ما ته ووایه، وی ستا نه خو سوال نه کوم، وی خا الله ته ووایه که نه، وی نه، الله اعلم بحالی، الله زما په حال خبردار دی که نه، الله نه ولې سوال کول، الله مانی. یو یو فرشته راځي دې ورته انکار کوي، الله ته هغې په جلا، یا الله موږ نه خو نه غواړو امداد، الله تا ته حکم وکړه که نه، پروردګار تا ته حکم وکړه چې زه امداد وکړم. وی نه بس که هغه وایي خو ډېره ښه ده، که هغه نه وایي زه څه نه وایم، زه غږ نه کوم. خو چې څنګه اور ته ورلړه، که رب العالمین قرآن حکیم فرکې فرمایي، وقلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم، اے اورا ورے پہ ابراہیم علیہ السلام مکمل یخشا، اسے نہ تکلیف فتح ہونا رسے، او یخم دا سے یخنا، اسے نہ کہ یخشی او لکا در یخم الکلو غندی یخنی پیرانا والی دا یخنی آتا خراب نکے، سلاما معتدل، چھے نہ بڑیر یخی نہ بڑیر گرمی، چھے وروی غرزاو، او بدبختان ظلم دا کرو چھے جامعہ امتیستے بے بیا، کسی گا اور توارو غرزے دا، بس فوراً پاور کے فرشتی ورته راغلی، حضرت جبریل علیہ السلام ورته د ریخمو یو کمیس راوړه د جنت نه، هغه د ریخمو کمیس یې ورته ورواغوست، د ریخمو، او دې خمه دې دار خشته ښکلی، په هغه اور کې په مزه او په اطمینان باندې کېناست. بلکې بعضې مفسرین ما یو تفسیر کته هغې کې لیکلی دی چې رب العالمین په هغه اور کې ورته د خوږو بوچینه را پیدا کړه، او یو تفسیر کې دام لیکلی دی چې رب العالمین په هغه اور کې ورته د انګور یو بوټی زرغون کړه. یا الله کین ول الله کولی شي کنه، الله طاقت دی. ها هغه ځای نه ورته نمرود ګوري، خدایه دا څه وشو؟ نمرود په دې اړه کې وایي داسې کېږي، دا هغه لور ده، دا مې مفسر لیکلی دي، هغه ولې دا هغه ځای نه آواز ورکوي، هو ابراهیم څه چل دی، دا چا در سره وکړل؟ وایي دا هغه ذات را سره وکړل، کوم ذات چې زما خالق او زما مالک دی، هغه ذات چې هغه یو ذات دی، هغه شریک نه لري. دا په ما هغه ذات بولي ګلزار کړ، وایي دا ذات په ما سره امداد وکړي، بالکل وی کته دا غزات یو منی تاثر به ممداد کوي. نا مفسر لیکي چې هغه هغه ده کې کلمه وي، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان ابراهيم خليل الله، دې خبرې کوي کوم چې الله یو دې شریک نه لري، او حضرت ابراهيم عليه السلام د الله خليل دی، الله پیغمبر ویرا ټوپ کو هغه بیا ورته د ابراهيم عليه السلام ځان سره نیولې ده، ما چوم بچی ده، اور غرغندې وای وای وای، داسې اور دی چې هر چا پکې سا غشتې ده. او حدیث پاک کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي چې حیوانات هم الله ته په زارې وو. حیوانات څه دي؟ دا مارغان چې یا الله ستا یو ډېر نږدې مقرب بندر یې په اور سوځي. خو په دې حیواناتو کې یو حیوان دی چې هغه د ابراهیم علیه السلام د دشمنانو مرسته کړې ده، د ابراهیم علیه السلام سره یې ظلم کړی دی، هغه دا سورسرک دی، سورسرک کربوړی نه دی، نه دا چرمخ کې نه ده، ګورې ښه زمونږ په دیوالونو کې چرمخ کې ګرځي، دا نه ده، هغه دا سور سر والا د چرمخ کې په شکل دا چپکلي، و زمونږ د اردو دا مفسرین لیکي چپکلي، خو هغه دا سم دا نه ده، هغه عربی کې سامع برسم ورته وایي، هغه دا مونږ ورته سور سر وایو، په دې دغه کې غنو منو کې په دې لارو کې منډې تړلې وایي،
د چرمخ کنه لګون د دبل دی او سور سره کوته وای بالکل نو کربونی متغالبا وای نو هغه سور سر لري دی بته د بته چلتاو د پوکی والا ته خدای ته وګوره نو ته اورته دې کې دې نه چنه پوکی ساسه پیدا رسي لورې بولاو اوف به کو چې دا اور ور پسې ګرم کړ لری نبی علیہ السلام فرمای چې دا سور سر والا ویني نو پلومبی گزار به وجنه او کم انسان چې پلومبی گزار مړ کړه هغه دومره ثواب کچا په دویم مړ کړه هغه ور پسې کم ثواب کچا په دریم مړ کړه هغه ور پسې کم ثواب دا به وجنه دا سور سر والا ته به خپل واس کړی هغه وی د خواري دغه لا بدینو کاری وی خواري پښو وی لا بدینو کاری رب العالمین په هغه ور ګل گلزار کړ الله دا اور نه راوست خو چې دا اور نه راوته نو مرو ته پېښو چې څو تر دې سم نشم کول اپ وای چې دا واقعي د الله پیغمبر دی خو دا پیغمبري معنا ما خدا ما دا خدایي او زما دار سو ختميږي او پېښو چې دا سره نقصان هم د تر شم رسولي کور تر سوما دا خدای لوی صفات خاون معلومي بس او خيار بادشاه ورته دا مهرباني وکړه دا ما د وطن نه هجرت کو دا ما وطن پرېد ابراهيم عليه السلام په عراق کې اوسېده د بابل خار کې پیدا و عراق کې اهل فدان د علاقې خلک ول د قوم لکه د مون پښتانه یوسف زه محمد زه دا قومونه دي بعد دا غږ نه وته زما وطن پرېدا ابراهيم عليه السلام پوه شو اذن لکه نور خلک زما دعوت هم نه مني صرف دوه کسان د ملګری و ایمان یې راوړو یوه د ترلورو حضرت ساره رضی الله عنها چې د بیبي مو ایمان یې پر راوړو د بیبي مو یا ورورو حضرت لوط عليه السلام د ځان سره واغشتل او د عراق خار نه د شام په طرف باندې روان شو بهر کې راتلین کې جمعه کې وا چې کوم باقی خبر الله درته وې او دا په دې بنیاد مې درته شروع کړې دا چې ګورا د ابراهیم علی السلام د الله ذل جلال د دین د پاره او د رب العالمین د دعوت د پاره او د تبلیغ د پاره څومره تکلیفونه څومره سختې برداشت کړې نن سبا څو بادشاہ ته مخامخ دوه غټ بادشاہ چې خدای دا وکړي هغه ته مخامخ لګیا دعوت ورکړي پلار ته دعوت ورکړي مور ته دعوت ورکړي که څوک خپګی که خوشحالي کې خدای رب العالمین حکم دی لګیا دې خپل دعوت ورکړي دا الله لپاره ګوره پلار یې پرېښود مور یې پرېښود کور یې پرېښود خاندان یې پرېښود او په کوم خاندان کې هغه خاندان کې پیدا شوی دی لوی شوی چې کوم د بادشاه مقرب او نزدې خلکو اور ته وغورځولې شو اور ته خدای یاد ساته چې بیا الله امداد د چا کوي دا هغه چا کوي چې څوک د الله د حق امداد کوي څوک د الله د حق مرسته کوي الله د هغې امداد کوي نو دا په دې بنیاد بنا واقع درته شروع کړه دی که سره عبرت خبرې هم دي او بل د راتلونکي میاشتې سره دې تعلق هم دی د قربانۍ او د حج انشاءالله چې باقي څه خبرې ابرته د جمعې کې دې وایي چې مفتي صاحب وایي چې روپیه چې نه قرض کړي او قرباني وکړي نو خبره داسې ده دا خو هغه به داسې ویني چې یو سړی مالداري او نغد پیسه ورسره نه د جایداد خاوند دی نغد پیسه ورنه په جایداد باندې په غیر باندې په اجاره راوالي کن او یا مثلا د ډیرو کالو خاوند دی او یا مثلا د یو سړی دوه کور دی یو کې اوسېږي یو د ضرورت نه زیات دی او د هغې قیمت هم د پنځه نیمو شپږو زرو روپو برابر دی نو لازمه خبره ده که چا نه بیا قرض راځي که په اجاره ځمکه ورکوي که په بل طریقه به پیسې راځي په جایزه طریقه نو خپله قرباني دې وکړه او د قربانۍ چې کوم مسایل دي خبر ده انشاءالله راتلونکي جمعه کې بیان کړو د غوا او د میخې د پې مطالق خبره کوي چېره ده د یو نرخ باندې خرڅول نو بهر کې زموږ په وطن کې خو لږ فرق وي د میخې پې او د غوا د پیو په نرخ کې خامخا څه نا څه لږ فرق وي د میخې پې خلک لږ ګران خرڅوي د غوا هغه د هغې نه پوټې لږ ارزانې خو دا دې څه خاص نرخ او څه خاص ریټ نه د دوو کسو جوړه ده چې په څه باندې دې خپل منځ کې سره جوړ شو وي چې چا سره درې جوړې جامې وي نو قرباني پې کېږي نو بهر کې داسې خو بنی اصل کې داسې ده هغه به داسې نه ویلي مفتي صاحب لکه څنګه تا ویلي دي لکه هغه به داسې ویلي چې ضرورت نه زیات ته یو سړي جامې وي او هغه یوه جوړه دا نصاب ته رسیږي لکه بعضې جامې داسې وي چې هغه د پنځو زرو د شپږو زرو روپو جوړه پکې شته او د یو ښځې دونه جامې دي چې یو جوړه د پنځو پنځو شپږو شپږو زرو روپو ده او د ضرورت نه زیاته ده نو لازمه خبره ده خبره خو د هغه درسته ده نو دا یو مسله خو ما ویده باندې جمعه کې درته ویمه در حقیقت خبره دا ده
چې سره در چا سره اونی می تولی وی دا مسئله زبه خبره کوم اونی می تولی سره در وینو پاغه قربانی واجب ده او سپین در چې 250 نیمه تولی وی نو پاغه قربانی واجب ده یا 250 نیمه تولی سپین در نشته هغه قیمت ته لکه نن سبا تقریبا 15 نیم در خوشا بغالبا جوی چې دومره نقد پیسې چا سره نو بیا په قربانی واجب ده او که یو سړی سره د اونی مو تولو نه سره در کم دی ودی شپک دی درې دی دوه دی قربانی پی نکیگی خو که ده سرا نقد پیسیم دی او بیا و سرا یوت و لمدنو بیا پی قربانی واجب ہے کچه نقد پیسی و سرای یا بل نصاب و سرای نگه و سرای ده اقصر پینزه در روپه ام دی یا و سرا دری در روپه ام دی او دیکھ و سرا طوله کالی ام دی نبیا برا طوله کالی قیمت که نندن سبا طوله پلت در روپه ده نچه اگر قیمت که پینزه در و سر نقد پینزه در جوڑ شوی نبیا پی قربانی واجب شو دا موږ چې وایو د اونې مو تولونه کالې کمی قرباني په واجب بدنه دا اله چې نور مالی نه او که نور مالی وي نو بیا یو توله چې وي دا هغه بیا قیمت کې بیا قرباني په واجب ایږي او دا وای چې د سکول استاد ما او ما سره صرف تنخواه اخلم نو که صرف تنخواه واخلې دونه پیسې را سره جمع چې هغه پیسې نصاب ته رسیږي تقریبا 5500 روپۍ ته رسیگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام قربانی واجب ده او کنا لاغینا کمی نه پات کیگی جمواری نه کیگی نبی قربانی نشته او خیر دی حرم شریف کې امام پسې د کعبه امام پسې منځ بکې خامخه هغه بل وجد چې هغه امام خذو د اقتداء ځان پسې نه کوي هغه بیا هغه کې محاذات مسلې راځي بیا د سلو منځونه په خرابېږي خو ګڼه ډېره زیاتوي خو ښځه چې هلته لاړې شي ناغي امام پسې د ښځو ځان له ځای نه وي دا مهرباني لیکي چې زنانه دې ځان هغه د ښځو ځایونو کې ودرېږي سلو سره ځای دېنه ودرېږي مونځ دې کوي یو سړی ګناه کبیره کړې ده او بیا توبه وویستله دا سړی به قسم ولي چې ما دا ګناه نه ده کړې او به چې توبه وویسته الله به یې معاف کړي که نه بس دا خبره نه ده او ګناه کبیره خو هغه ګناه کبیره به توبه معاف کېږي چې پردي حق نه ګوري کبر دی حق نه توبه نه معاف کیږي دو کې رب العالمین په موږ رحم وکړي الله مدافعتونو مصیبتونو په امن کې وساتي خدای پاک مونږ ټول لږ عبادت توفیق راکړي الله ټول مسلمانان چې پچا قرباني واجب راځل مته کوي چې مال الله درک قرباني کوي دو کې رب العالمین چې چاله د قربانې د حج د عمره طاقت ورکړي دی الله دې ولا توفیق ورکړي او کوم ملګری چې حج ته تللی دی یا کوم روان دی الله دې قبول شوی حج او عمره سره واپس راوستل کی الله دې موږ هم دغه له بوت کی پروردگار دې په اختر او د اختر خوشاله او راتلونکو نور د عبادتونو خوشاله په موږ راوستل کی توا کې چې الله سم رضا دې الله تعالی شفا ورکړي الله قرضداران د قرض نه خلاص کی او دې موږ د حلال رزق نصیب کی دا فتونو مصیبتونو الله محفوظ ساتي وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد.